تفسیر القرآن د قرآن عظیم الشان تفسیر او ترجمه وړاندې کوونکی مفتی عزیز الله طائب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين. حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. د سورة بقره اول باب شروع او په دې اول باب کې مخکې موږ دا خبره کړې وه چې اول پکې د الله د کتاب د قرآن کریم فضیلت بیانېدلو د هغې بهتروالی او غوروالی. بیا ورپسې درې قسمه خلک بیان شو، درې ډلې. یو چې صفا مسلمانانو د هغوی بیان وشو او د هغوی صفتونه او د هغوی د دنیا او د آخرت کامیابي بیان شوه. بیا په دویم نمبر کې د کافرانو بیانو او د هغوی د دنیا او د آخرت ناکامي بیان شوه. بیا په دریم نمبر کې 14 آیتونو کې د منافقانو بیانو. الله دې موږ تاسو وساتي. نو د منافقانو بد صفتونه او د هغوی د دنیا او د آخرت د ناکامۍ بیان وشو. اوس د عربو قانون هم دا دی، زموږ اوسو د پښتنو کې په جرګو او مرکو کې خلک مثالونه وړاندې کوي که د دې لپاره چې خلک په یو خبره باندې ښه پوه شي، خلک مثال پیش کوي. د دې وجه نه عربۍ کې وایي الممثل بلا مثال کالفرس بلا لجام. وایي کله چې یوه خبره څوک وکړي مثال یې نه وي، دا داسې دی لکه وایي اس کې چې واګي او کیزه نه وي. او کله چې ته یوه خبره وکړې هغې ته مثال هم وړاندې کړي، مثال هم بیان کړي، وایي هغه داسې دی لکه اس کې چې کیزه واچوي او کنټرول یې کړي. نو اوس دې دپاره چې دا خبرې ښه زده شي، الله رب العزت موږ او تاسو ته یو مثال وړاندې کوي. دې مثال باره کې چې دا مثال د چا دی، نو زیات علما وایي چې دا مثال د کافرانو دی. او امام بیضاوي رحمت الله علیه فرمایي چې دا د منافقانو مثال دی. عام علما وایي چې مراد منافقان دي، امام بیضاوي چې مراد نه کافران دي. خو ګوره الله فرمایي مثلهم مثال دویم. وایي په مثال باندې پوهېدل دا هر سړی نه پوهېږي. موږ تاسو د جرګو کې ګورو ملکان یو بل سره داسې مثال متل ووایي، هغه عام خلک پرې نه پوهېږي، خو هغه څوک پوهېدونکي خلک پرې پوهېږي. نو په مثال باندې هر څوک نه پوهېږي. قرآن کریم کې الله رب العزت فرمایي وما یعقلها الا العالمون. په مثال باندې نه پوهېږي مګر عالمان پوهېږي، هر سړی پرې نه پوهېږي. د دې وجه نه یو عالم وایي چې وایي زه چې کله قرآن کریم کې په کوم مثال پوه نه شم او ډېر خفه شم، وایي ژړا راشي. وایي ولې ژړا راځي؟ په دې وجه باندې چې زه غوندې عالم نه یم. که زه عالم وای خو په دې پوه شوی وای، چې نه پوهېږم نو په دې پوهېږم چې زه عالم نه یم. نو په مثالونو باندې عالمان پوهېږي، هر څوک نه پوهېږي. او قرآن کریم کې الله رب العزت تقریبا 40 مثالونه بیان کړي، 40 مثالونه د خلکو د پوهېدلو دپاره. په دې 40 مثالونو کې 29 مثالونه یې د مثلهم په لفظ بیان کړي، مثلهم لفظ سره بیان کړي دي. او دا نور مثالونه په نورو الفاظو سره بیان کړي دي. نو الله فرمایي مثلهم، وایي مثال د دې کافرانو، د دې خلکو حال د دې خلکو چې دی د مکې د مشرکانو کافرانو، وایي کمثل الذي په شان د هغې کس دی استوقد نارا چې هغه بل کړي اور. دا کس نه مراد نبي علیه السلام دی. وایي لکه یو سړی د شپې توره تیاره کې وي او لاس په لاس نه ښکاري او دې وخت کې یو څوک راشي رڼا بله کړي. نو وایي دغه رنګ د جاهلیت په زمانه کې تورې تیارې وي، رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی او رڼا یې راوړله. نو مثلهم مثال د دوی کمثل الذي په شان د هغې کس دی استوقد نارا چې بل کړي اور. نو د هغې کس نه مراد محمد صلی الله علیه وسلم دی او د اور نه مراد چې دی هغه دعوت د اسلام دی. نو فلما ضاءت هر کله چې رڼا کړي ما حوله ګر چاپېره. د رڼا نه مطلب دا دی چې دین مدینې منورې ته ورسېدلو، رڼا خوره شوله. نو ذهب الله بوتله الله تعالی بنورهم خپله رڼا. د رڼا نه مراد نبي علیه السلام. نبي علیه السلام الله د مکې نه بوتللو او مدینې منورې ته لاړلو. وترکهم او پرېښودل دا د مکې کافران فی ظلمات په تیارو د رسمونو رواجونو کې لا یبصرون چې هغوی هېڅ نه ګوري. نو د یو مطلب شو. دا اسانه مطلب علماو د دې مثال بیان کړی دی چې دې نه مراد نبي علیه السلام دی. چې نبي علیه السلام راغی تورې تیارې وې، نبي علیه السلام رڼا بله کړله، خو دا رڼا په ورو ورو خورېدله چې اخري مدینې منورې ته ورسېدله. او کله چې مدینه منوره کې خلک مسلمانان شو او په نبی علیہ السلام باندې مکه کې ځمکه راتنګه شوله، نو نبی علیہ السلام د مکې نه هجرت وکړ، مدینې منورې ته لاړلو او په مکه کې خلک په تورو تیارو کې پاتې شو. د یو معنا یو مثال دی. دویم ځینې علماو دا معنا کړې ده چې مثلهم مثال د دوی کمثل الذي په شان د هغې کس دی استوقد نارا چې بل کړي اور. وایي دې نه دلته مراد د اور نه ایمان دی، ظاهري ایمان د منافقانو دی چې په ظاهره باندې ایمان راوړي، ښکاره خو مسلمان حسابي. خو فلما اضاءت هر کله چې رڼا شي، رڼا نه مراد فیدې دي چې په ایمان کې فیدې وګوري
غنیمت او زکات او نور فائدې ورته ملاوي شي. و فلما کلام ادوا چرنا شي ما حوله ګرچا پیرام نو ذهب الله بنورهم الله بوز رڼا د دوی د بوتلو نه مراد دا دی چې د دوی منافقت راخاله شي خلکو ته. وترکهم او پریګ دی دوی الله تعالی فی ظلمات پتیارو د قبر او د حشر کې لا یبصرون چې دوی به هیڅ نه ګوري همیشه به په دوزخ کې خلود په نار ته نه مراد دی. ثم الله فرمایي دوی چې دی دا اوس دغه مخکینی مثال پوراواله او تتمه ده. یعنی مطلب دا دی کله کله سړی د زد او جهالت توجه نه بالکل د شي له کوډون د کونه نو وې د سدي له کړهاندا وکاڼه. الله فرمایي ثم دوی کان دي یعنی هم قسمن دوی پشان د کڼو دي او بکمن دوی ګونګیان دي هم لاندې دي فهم لا يرجعون دوی حق تن راګرځي. نو پستر کو باندې لاندې وکاڼه نو سترګې ویخ غټ غټ غوګونه وو ارسیو دلته مراد دا دی چې د حق نه لاندې کاڼه دي دین نه لاندې کاڼه دي. ډیر خلک اوسم داسې شته چې ته چې وګوري بدن به خسته بدن وي او ته به چې ګوندې خدای کار سړی دی او که دین باره کې ته نه پښتنه وکړي په هېڅ شي نه پوهېږي نو داسې ړانده کاڼه دي. الله تعالی فرمایي او کصیب من السماء دا اوس یو بل مثال الله بیانوي او دا مثال د پټو دشمنانو د اسلام دی چې په ښکاره ځان دشمن نه ښکاره کوي پټ د اسلام دشمن وي دا غي مثال دی. نو الله فرمایي او کصیب یا شان دی په شان د تیز باران دی یعنی شان د قرآن کریم او حال د قرآن کریم او د خلکو حالت چې دی دا په شان د تیز باران دی من السماء چې د اسمان نویم. عربي پراخه ژبه ده د هر شي په خپل خپل نوم دی. کله چې ډېر کلونه وچکالي تیر شي او بیا باران وریږي هغه ته په عربي کې غیث وایي او کله چې سخت باران وي د پسرلي باران چې دا باد مور سره وي هغه ته په عربي کې صیب وایي. موږ تاسو پښتو کې ورته خلک جاکړ وایي او عام باران ته په عربي کې چې مطر وایي. نو الله فرمایي او کصیبن یا شان دی په شان د تیز باران دی یعنی د قرآن مثال په شان د تیز باران دی من السماء چې د اسمان نه وریږي. څنګه لکه څنګه چې باران د اسمان نه دی نو دارنګ قرآن د اسمان نه راځي. فی چې پاره کې ظلمات تیاری وي د تیارو نه مراد چې دی د دوی بد عملونه دي او ورغدن او چې پاره کې غرار وي د غرار نه مراد د دوی غرټنه د چې الله تعالی ورټل او برکونه چې پاره کې برېښنا وي برېښنا نه مراد دلیلونه دي چې دوی ته الله تعالی دلیلونه راولېګل. یجعلون دوی ګرځوي اصابعهم خپل ګوتې فی اذانهم په غوږونو کې د دینه مراد تختیدل دي د قرآن نه چې قرآن به غوږونو کې ګوتې کې خود لري تختیدل به من السواء کې د وجه تندرنا تندرن ته مراد جنگ د مسلمانانو د چې مسلمانانو سره جنگ کې اختن شوزانه پټاوه او حذر الموت او د وجه د مار د وجه د ډار د مرګ نه د ډار د مرګ ته مراد مسلمانې دل دي. وای کافرانو ته مسلمانې دل داسې بدخکاری لکه سړی چې کافر شي د هندو د چوي چې مسلمان شي ډېر غوسه کیږي نو هغه ته داسې دي لکه مرګ. الله تعالی فرمایي والله الله تعالی چې دیم محیط راګرون کې دیم عذاب کې بل کافرین په کافرانو سره یعنی کافران الله ټول په عذاب کې راګره د قیامت پر ورځ باندې. یکاد البرق الله وی نزيد برخنا یختفو چوب تختویم ابصارهم نظر د سترګو د دوی یعنی دوی چې د قران نه تختی ځان پټي وای کې دي چې دی قران په وجه الله په عذاب راولېږي والله وړاندې کی کله مہر کله ادعا لهم کله چې رڼا شي دوی لرا یعنی د دنیا فائدې وي په دین کې نو مشوفي به په دین کې روان وي. خو اذا اسلم عليهم او کله چې فائدہ ختم شي په دنیا کې نو قامو به دوی ودرېږي نو بیا د مسلمانانو مرګرته پری ولو شاء الله قد الله خو غشوي ولا ذهبان خامخ بيتل البيکړي وي بسمهم او غوګونو دوی باندې او ابصارهم په سترګو دوی باندې یعنی دا د سترګو دید او د غوګونو اوریدل بل ختم کړی وي. ان الله وبشک الله چې دی علی کل شیء قدیر الله په هر شي د قدرتونو خاوند دی. تفسیر القرآن د قرآن عظیم الشان تفسیر او ترجمه وړاندې کوونکی مفتی عزیز الله حائب. اوس تر دې پورې الحمدلله د دې صورت اول باب ختم شو. دین پس اوس دویم باب شروع کیږي تر 9 نمبر آیات پورې او په دې باب کې شپږ خبرې بیانېږي. اول دعوه د توحید د الله دی والی خبره کیږي چې خلکو ګوري الله یو غني او هیڅ قسم شریک د الله سره جوړ نه کوي. کاغه انسانان وی که پیران وی که پیغمبران وی که ملائکی وی څوک د الله سره شریک نه کوي. دویمه خبره اور پسې چې بیانېږي هغه صداقت الرسول چې پیغمبر رښتینی وګڼي د پیغمبر هر خبره رښتیا وګڼي. او دریمه خبره چې پکې بیانېږي هغه د آخرت د عذابونو نه ډار دی. او څلورمه خبره د جنتونو زیری دی. او پنځمه خبره
جواب دی شبهه د کافرانو دی. او شپږمه خبره څلور قسم نعمتونه الله موږ تاسو له بیانوي. څلور قسم نعمتونه څه دي؟ یو دا چې موږ تاسو ته الله ژوند را کړی دی. ژوند دا ژوند د ټول نه لوی نعمت دی الله تعالی. کله چې سړی مړ شي خو ختم شو کنه. نو یو دا چې موږ تاسو ته الله ژوند را کړی دی. دویم نعمت الله رب العزت دا بیانوي چې د زمکه دا ټول مخلوقات الله موږ ته تابع کړی انسان ته. دا ډېر لوی خبره ده. انسان چې هر شی پکې کوي او خو ګوره غوي وګوره سنډا وګوره دا موږ ته تابعدار دي. دریم نعمت الله رب العزت هغه دا دی چې موږ ته دا وایي چې تاسو نیکه آدم علی السلام وې د ته دومره عزت ورکړی او چې د اسمان نورانی ملائکو هغه ته سجده کړې ده او د چا پلار چې عزت وکړي هغه د خپل عزت دی. نو د ټولو مخلوقاتو کې آدم علی السلام الله عزتمن پیدا کړی نو انسانانو تاسو خدای غلوا دي. نو زما خبره اومنه او څلورمه خبره دا ده چې وستاسو نیکه مسجود الیه د ملائکو ګرځولې دي. ملائکو ته سجده کړې ده نو چار کارغه ملائکو هغه ته سجده کړې ده نو تاسو دا الله شکر ادا کړئ او بیا دین روسته ان شاء الله جبل باب شروع کی. نو ګوره الله فرمایا ایها الناس اے خلقو اعبدوا ربکم عبادت او بندگی خاص الله له کوي. ابو جهل چې وکنه ابو جهل او نور کافران هغه ټول عبادت کاو. ابو جهل څومره کافران چې ټول عبادت کاو. نو بیا الله هغه ته څنګه و چې عبادت وکړي دی والله هغه د الله عبادت کاو خدا الله سره نور خلقم شریکان جوړول. په دې وجه الله تعالی ورته چې نه صرف دی والله عبادت وکړي. یا ایها الناس اعبدوا اے خلقو عبادت وکړي. دا ورس راشي ان شاء الله چې ابو جهل حجونه کول حجم کاو خیراتونه هم کول او داسې خیرات به کاو چې ډېر خیرات به کاو لکه اجان بچراتل د ټولي دنیا نه اجان ته ډوړی وب ورکولا او اجان خدای الله ملمانه دي او بیت الله شریف چې د ټولو نه لوی جماعت دی او ډېر عزتمند دی هغه به جوړاو. د ټول نه کارونه کول خو د ټولو سره سره کافرو. منګو تاسو وایو چې غټ کافر دی ولی ځکه چې داغه دوه خبرې وي. یو دا چې الله سره شریکان منل او دویم نبی علیہ السلام نه منلو دیو جنا. نو الله فرمایا ایها الناس اعبدوا اے خلقو خاص بندگیو کې ربکم د خپل رب د پاره الذي اغذات خلقکم چې تاسو پیدا کړی چې د نشنشتون راوسته دی یعنی پیدا کړی دا لوی نعمت دی. تاسو لموي چې ټول نعمتونو کې ژوند یو لوی نعمت دی. والذین والله کسان پیدا کړی دي من قبلکم چې تاسو نه مخکیو چې هغه پلار او نیکو هغه الله پیدا کړیو او لعلکم تتقون دې د پاره چې تاسو بچ شئ د اور د جهنم نه. مطلب دا چې د الله عبادت کوئ نو کې دې چې د جهنم د اور نه بچ شئ. اوس مسله دا ده چې کله چې سړی د الله عبادت کوي نو خامخا د اور نه بچ کی. خدا لعلکم خو معنا کې دې چې بچ شئ. نو دا خبره ولې وکړه وې دا دې د پاره وکړه چې ګوره په خپل ډېر عبادت په نه مغرور کیږي. دا نه چې ته خامخا د عبادت په وجه سي ډېر عبادت به کړی وي د عبادت سره سره وکړه لار تباہ او برباد شي. او دا حدیث کې راځي چې یو سړي به 300 کال عبادت کړي او 300 کال عبادت به ټول الله قبول کړي وي. نو الله رب العزت ورته وي بندا جنت ته پڅسي هغه په خپل عمل سره عمل کړي تا قبول کړي دی وای زه صحیح شو وای سړی په میدان کې تګي شي معاشر میدان کې به تګي بشي وای به ډېر کوشش وکي خو تند به نه مادي. نو وای هغه ته وای ملائکه سره ودوبو ګلاس وچام ورته دا یو ګلاس وبرا کوي هغه وای دا همغه چې چاته نه ورکاو وای کسل کال عبادت راکې نو بازار ورکاو. دا سړی بو چې وسل کال عبادت په یو ګلاس وبو باندې څنګه ورکې نو ځان به ډېر کلک کی ډېر صبر وو کی خو صبر نور نه کی ګرمي به زیات وي. نو اخر کې مجبور شي ځان سره فکر وکړي چې زوس کنو دا سل کال نه 200 کال خو نورم شتا. نو ملائکو ته هغه یو ګلاس وبو باندې سل کال عبادت ورکي بیا به وخت پورې گزاره وشي خو بیا به تګي شي چې بیا تګي شي نو بیا به ملائکو ته یو ګلاس وبرا کوي هغه به ورته وي یو ګلاس وبو هغه سل کال عبادت دی او بیا به صبر وکي خو اخر کې مجبور شي سل کال عبادت بنورم ورکي صرف سل کال ور سره پاتې. نو په دې ځل ډېر کوشش وکي او تند به برداشت کی خو برداشت کولې بني شي اخر کې ودا مجبور شي ورته یو ګلاس وبو بلم راکې اخسل کال عبادت بټول لاړ شي 300 کال امده سي بپاتې شي. الله به یې بندا ستا ټول عبادت 3 ګلاسونو سره ختم شو ته چې زینو سما په فصل باندې وځي جنت ته. دیو جنا نبی علیہ السلام فرمایي چې عبادتونه هم کوي او عبادتونو سره د الله نه د فضل سوالم کوي. وای ځکه چې د الله فضل نوي په تشه عبادت باندې به څوک نشي تللی. دیو جنا صحابه نبی علیہ السلام پښتنه کوي یا رسول الله تم په خپل عمل جنت نشي تللی. نبی علیہ السلام وای الا يتغمدني الله وای زم په خپل عمل باندې جنت نشي تللی مگر الله را باندې رحمت کی او پر رحمت کې پټ کې نو بلاش. نو مطلب دا دی چې د الله رحمت نو امید ساتل پکار دي او په خپل عبادت باندې مغرور کېدل نه دی پکار. الله لعلکم تتقون دې د پاره چې تاسو بس شه د اور د جهنم نام. اوس د الله د عبادت خبره وشو چې دی والله عبادت کوي وی ولې کوي ځکه په دې باندې دلیلونه شته. څه دلیل دی؟ اوس دلیلونه الله بیانوي. دا الله خبره خو مضبوطی دي دلیلونه سره دي. الله فرمایي الذي الله غزاتهم جعل لكم الارض چې جوړ کړی دا تاسو د پارزمکا فراشن غړې دلیم زمکه موږ د پاره غړولې دا څنګه غړولې دا
کمن او تاسو په دې باندې باغونه کرو که په دې باندې فصلونه کرو که په دې باندې بنگلي جوړو که په دې سړکونه جوړو ارڅ لپاره برابر کړی دا کدا ازمکه چیرته د اوسپنې په شان کلک وای بیا خدا نه کېدل یا کدا اوسپنه چیرته د خټې په شان ټوله پسته وای دا نه کېدل الله رب العزت سي برابر کړی دا چې موږ تاسو په هر څه کولی شو الله تعالی فرمایي الذي الله غزات جعل لكم الارض چې ګرځولې تاسو د پارس مکا فراشن غوړې دلیم اوس دلته یو سنسي اعتراض دی څوک چې مکتب ویلې هغه په پويږي هغه دا دی چې ساينس کې خورازي چې زمکه ګرځا ده داګې په شکل کې دا او دلته الله چې ما غوړولې دا غوړولې خپل نه ته وایي نو دا خو اوس قرآن سره په ټکر کې دی نو داګه جواب دا دی چې دا ډوړه خبرې په خپل ځای باندې صحیح دي ساينس چې وایي چې زمکه ګول دا ګرځا دا غم صحیح ده او قرآن کریم چې وایي چې په غوړېدل ادم صحیح ده هغه څنګه وای هغه داسې چې قرآن کریم د ټولي دنیا انسانانو لپاره راغلی دی قرآن کریم په ساده الفاظو خلکو ته بیان کوي عام خلکو ته بیان کوي او ساينس ولا خو علمي خبره کې په خبره څوک نه پوي نو مطلب دا دی چې زمکه چې الله وی چې غوړېدل دا ظاهر انسان چې ورته ګوري غوړېدل ښکاری موږ تاسو چې ګورو زمکه موږ تاوار ښکاری نو دا خبره چې الله کړی دا د انسان د عام انسانانو د پوي لپاره کړی دا چې انسانان په پوي پاتې شو دا چې زمکه ګول دا نو هغه سره دا خبر پټه کړ کې نه دا قبل ځکه نور نه معلومیږي آیتونه الله فرمایا الذي الله ذات جعل لكم الارض چې ګرځولې تاسو د پارس مکا فراشن غوړېدلې والسماء بناء او اسمان الله چت ګرځولې دی اسمان د زمکه د پاسه څه چت خلک وایي کنه ډېر تعلیم او عقل نه وندي سړی جنت ته راشي نه چې د الله مهرباني وي نه وي د ډېر عقل سره سړی گمراه کیږي بشمار ساينسدانان د ساينسدانان چې هغه وایي چې اسمان نه مني اسمان وای نشته د ټولي دنیا انسانانو وچشته هغه اسمان نشته او پوخانی چې څومره پیغمبران تیر شوي کتابونه آسماني راغلي دي څومره انسانان تیر شوي ټولو چې اسمان شته اوس د دنیا عام انسانانو چې اسمان شته خو ساينس والا چې ځان د تعلیم یافته وي نشته هغه دا خبر ولګي چې نشته اسمان هغه چې وای هم بلیدلای وای هغه موږ اجازونه تیاری بیا اسمان مخ ته نه راځي نو چې اسمان مخ ته نه راځي وای نشته نو موږ عام علما جواب دا کوي چې دې خبره دا ضروری نه ده چې توالي شي ګوري او چې ته تر رسیږي اسمان شته خو هغه دومره لري چې هغه تر رسیدګي نشي کولای او د دې ثبوت دا ثبوت چې په خا د ساينس والا خلکو بویل چې په دې اسمان کې ټول دستور یو لګتي بیا یو وخت کې هغه نور تحقیقات وکړل بیا چې 10 میلیونه دي اوس په دې خبره کانې شو چې هغه به اسمان نه کی دا خپل خبره ټول غلطه ثابت شوه نو موږ وایو چې اوس په تاسو اسمان نه دی لیدلای خو کې دې شي د وخت په تیریدو سره د اسباب برابر شي دا سي تیاری یا میزایل او توغندي برابر شي چې اسمان وګوري کو اوس ته نه ګوري نو دې مطلب دا نه چې رښتیا دی نو اسمان شته دی او بشمار آسماني کتابونو کې دا خبر راغلی دا پیغمبرانو دا ویلي حتی چې په کفر دینونو کې یو اندوان مني اندوان آسماني کتاب نه لري هغه وایي پوخانی مشرکان چې څومره تیر شوي ټولو چې اسمان شته الله تعالی فرمایي والسماء بناء اسمان الله چت جوړ کړی دی وانزل الله ورولد من السماء د اسمان نما انوب مراد نه باران دی و الله د اسمان نو ورولي باران را ورولې دی اوس دلته یو خبره ده چې باران د کوم ځای نه راوري نو عام په تجربه باندې چې موږ هم لیدلې دي عام خلکو هم لیدلې وي او د ساينس خبرم دا چې باران د وريځ نه وري او دل تراغل چې باران د اسمان نه وري تجربه دا سي دا چې په تیارو کې بجازونو کې مزل کړی وي کله کله تیار دغه نه اوچت شي د وريځ نه لاندې اسمان وريځي پاس نمبر خطلې وي نو باران خو د وريځ نه راوري عام حالاتو کې باران د وريځ نه راوري او دلته قران کې الله وي د اسمان نه راوري نو داغه جواب دا دی چې په عربی ژبه کې هر اوچت شي ته سماوي هغه اسمان ته مراد نه دی وريځ موچت ده مراد نه وريځ ده او دلیل دا چې په دې قران کې بل ځای کې راغلي جو انزلنا من المزن مزن په عربی کې وريځ ته وایي الله موږ د وريځ نه باران ورولې خو دلته چې سماله بس راغلي دی نو سمانه مراد اوچتواله دی یعنی د باران الله رب العزت باران ورولې دی باران الله وري دې کې یو خبره ته متوجه شي موږ تاسو د څومره انسانان یا نور مخلوقات چې ژوندۍ ټول د ټولو نه زیات ضرورت وبوت لري وبوت انسانان ډیر زیات ضرورت لري اوس دغه د وبو ضرورت چې دی دا د وبو ضرورت الله رب العزت موږ تاسو ته پورا کړی دی په دې باندې یو عالم کتاب لیکلی دی سړی حیران پاتې شي د الله قدرتونو ته وای څنګه وای ګوره په دې دنیا کې په زرهاو مخلوقات دي او ټول وبو غواړي ټول او په دې غرونو کې د سیماران شته چې کال کې صرف یو ځل وبس کی خو کوبه ونس کې مړکیږي خو د وبو نه بغیر گزاره ژوندې شي نشي تیرولای دا ژوندۍ موجودات د وبو نه بغیر ژوند نشي کولای نو وبو ته سخت اړتیا ده سخت ضرورت دی خدا وبو الله دومره آسانی کړی دی دومره عامې کړی چرچا ترسي خد څنګه دا نظام جوړ کړی دی وې نظام یې د عجیب جوړ کړی دی چې دا څومره مخلوقات دي دی ټول ته الله رب العزت وبو په بحرونو کې پیدا کړی دریابونو کې په ساينس کې دا خبره ده
چې په دنیا کې وغړ دریابونه دي او قران کریم کې الله ویلي سبع ابحر نو دریابونه نو دا او دریابونه چې دي دا لکه بحر هند شو بحر اطلس شو د لوري دریابونه دي دي دریابونه کې وبو د الله په قدرت ترخی دي ترخی دا ولې ترخی دي وای دا ځکه ترخی دي ترخی وب خرابېږي نه بوی نه کوي او خوږی وب خرابېږي او به چې ډېر پس مګه کې ودري بوی کوي خو هغه ترخی وب الله پیدا کړی بوی نه کوي بیا دا ټول مخلوقات ته الله په دریابونو کې وب پیدا کړی دي اوس دریاب ته چهار سړی تلل دا وب څومره سختي دا خو بنګ نوش راوس کړی بیا هغه ته الله بیا بل یو غیبی تنظیم کړی دی هغه دا دی چې کله چې الله وغوړي د خلکو ضرورت وي الله دریاب ته حکم وکي دریاب ګرم شي تپ وکي بڑاسو کی هغه تپ تیر راوچت شي هغه تپ چې راوچت شي هغه باندې الله یخ باد راولګي د یخ باد سره هغه پوریزو بدل شي همدا خبره ساينس هم کوي ساينس کې هم دا سي دا هغه پوریزو باندې بدل شي پوریزو بدل شي هغه الله یخ یو جوړ کی بیا الله رب العزت قران کریم کې فرمایي نو وې ثم ارسل الله الى بلد ميت الله بیا غورز من روانه کو د دنیا په کوم کونج کې چوچ خاروي الله ورزل تبوسی او بیا الله رب العزت ورزي ته حکم کوي او غزي باندې باران وريږي اوس په خاب سنس والا ویل چې دا قران اعوذ بالله غلط دی وسنګه هغه به ویل وې دا باران چکیږي وې دا دریاب نه بڑا ته پوچتيږي او هغه نوريز جوړيږي او باران وريږي وې الله نشته اعوذ بالله ځکه کافرانو بداسي ویل مونږ وایو چې خطا خبره خو مونږ منو چې د دریاب نه ته پوچتيږي هغه نوريز جوړيږي دا خو مونږ وایو خدا ورځ دا دریاب تپ اره ورځ ولې نه اوچتيږي او هر ورځ ولې باران نه کیو کی په دریاب باندې پکاړو چې شوی وای کنه او هغه دریاب د پاسه بیرته باران ورېدلې دا ورځ ولې نه کیږي دې لپاره یو خالق موجود دی هغه چې کله ورته امرو کی دریاب ګرم شي تب کیو دغه نه پس وخیږي او بیا هغه نه الله ورېس جوړ کیو به چې د الله کوم ځای خو عمل ته بوزي عمل ته بوزي بیا باران وري بیا د امر وی ورېس نه الله دوه درې قسم شیان راوړي واورته نه راوړي باران ته نه راوړي غلې ته نه راوړي غلې خو د الله یو عذاب دی او واور چې دا او دا وبه دې د پر الله جیبه نظام جوړ کړي سم دستی او عاجل ضرورت لپاره الله پاک بارانونه ورای او دې د پر چې خلکو ته وبه ذخیره شي سٹور شي دې د پر الله د غرونو په سرونو واوري ورای موږ تاسو ګورو چې مې واوري په دې غرونو وری اوس دا واوري د غرونو په سرونو الله وري ورای وای ځکه موږ تاسو کور کې ډیګي اوچته جوړو کنه جوړو کور کې خلک ډیګي د کور ته پاسه چاته جوړای دا رنګ الله تعالی موږ ته د وبوي ډیګيګانې د غرونو په سر جوړې کړې دي دې د پر چې د ګندګۍ نه محفوظي وي پاکي سترو وي غرونو کې هڅوګ نه د غرونو په سر الله واوري ورای او هغه بیا واوري ال ذخیره کیږي سٹور کیږي وړه بیا هغه ویل کیږي اوس کوم ته ویلو چې سپینه غلطه سپینه مورګه تلاش شي وګراوړي دا څومره کرانه وا هغه نه بیا بل تنظیم الله دا کړی دی چې هغه ته چې دا واور ویل کیږي نو دوه قسمه پیپونه راتیر کړی دي یو پسمه کې دنه رګونه دي چې موږ تاسو کوی وو هغه کې وبراوسی دا ګوره دا غرونو سره تړاو لري کله چې په غرونو باران نه وري کوی کې وبم نوي او دیم کې سفکارا خورونه راتیر کړی سندونه نهرونه هغه موږ تاسو ته نه راکاو او هغه وب اداوب اصلي سرچینه تاسو ته چې دریاب دی بحر دی هغه ترخی دی خو الله تعالی په هوا کې د وب داسې فلټر کړی چې دلته خوږی ته نه جوړې شوی هغه لیکلي فتبارك الله احسن الخالقین برکتون والا الله دی چې خیسته پیدا کوونکی دی وای هغه به لیکلي اخر کې چې د دنیا یو غټ حکومت او غټه باسي یو غټ قدرت یو سپر طاقت وای هغه ته د سی وای چې د ټول مخلوقات ته صرف یو ورځ وبور ورسوا وبو زدر کومه خو ورسوا رسیدګي کولی شي ونی شي رسواله صرف دا وبم نشي ورسواله مخلوقات ته خو الله رب العزت ټول مخلوقات ته وبو تنظیم کړی دی او ډېر اهم شی دی قران کریم کې الله فرمایي وجعلنا من الماء كل شيء حي الله هر شی ما په وبو باندې ژوندۍ کړی دی او اوس د دنیا خلک کافران مسلمانان ټول سه ځانان په دې نتیجه رسیدلي دي چې د وبو قیمت د پېټرول او ډیزل نوم زیات دی او ورس پر ورځ زیاتی وای دا څنګه وای ځکه چې پېټرول او ډیزل باندې جوار او غنم نه کیږي او په وبو باندې څه کیږي جوار او غنم کیږي او هغه ضرورت دی که موټر نه چلیږي خو پیدل بلار شي خو چې جوار غنم نه وي او غله نه وي بیا به شیخ لري د وبو قیمت چې دی هغه د پېټرول او ډیزل نوم زیات دی نو ګور الله فرمایي وانزل الله را ورولدي من السماء د اسمان ما انوبو فاخرجان الله را وستلی به پغه سرا من الثمرات د قسمه قسم میونه به د الله دی عجیب قدرتونو ته وګورئ چې په یو اسمګه کې ونه ولاړې دي یو قسم وبخري دی یو میوه د ماڼې رنگ تک سور دی د نارنج رنگ زیړ دی د ماټي رنگ زیړ دی ځنه به کې تور وي دا رنگونه څو ور کوي دا په خپل نه کیږي کېدل خطر به شانت وای کنه چې یو شانت نه دی خو دې زوښته دی چې حکم کوي الله تعالی فرمایي فاخرج الله را وستل به په دې سره من ثمرات د میونه رزق لكم د پاره د خوراک تاسو د هر څه تاسو د خوراک د پاره دي نو الله وې د هر څه هم تاسو ته کړی دي هو تاسو نه صرف یو غوښتنه لرم الله هر څه مد کړی دي او څه چې غواړي در کومه یا
خو یو غوښتنه تاسو نه لرم، هغه غوښتنه دا ده چې فلا تجعلوا لله اندادا، چې د الله سره هیڅ شریک مه جوړوئ، الله سره څوک شریکان مه جوړوئ، الله یو وګڼئ. وانتم تعلمون، او تاسو په دې خبره ښه پوهیږئ چې الله یو دی، شریک نه لري. الله رب العزت د ټولو نه زیات په شریک خپه کیږي، په بل یو شي دومره نه خپه کیږي لکه ځان سره شریک. او علما وایي دا د الله حیا نه خلاف دی. لکه موږ تاسو پښتون انسان مسلمان انسان په خپل حیا خپه کیږي، که یو سړی ډېر خپلوان وي، دوست یا انډیوالي وي، وایي همدغه رنګ الله رب العزت څوک ورسره شرک وکړي الله یې نه معاف کوي. ځکه قرآن کې ویلي دي ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، چې څوک الله سره شریک وکړي هغه نه معاف کوي، نه بغیر نور ګناهونه معاف کوي. الله فلا تجعلوا لله، مگر ته د الله سره اندازن شریکان، وانتم تعلمون، او تاسو خو پوهیږئ چې د الله سره څوک شریک نشته دی. تفسیر القرآن، د قرآن عظیم الشان تفسیر او ترجمه. وړاندې کوونکی مفتی عزیز الله طائب. وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ. دا اوس د دې ځای نه دویمه خبره الله بیانوي چې پیغمبر حق وګڼئ، رښتینی وګڼئ. محمد صلی الله علیه وسلم وایي ولې حق وګڼئ؟ وایي ځکه چې د سره داسې کتاب دی چې هیڅوک یې مقابله نشي کولی، او چې دا کتاب د سره دی خدا د الله پیغمبر دی کنه. اوس قرآن کریم مقابله څنګه خلک نشي کولی؟ څومره طریقې خلکو وکړه، کمپیوټر یې جوړ کړ او نیټ دی او دا دی او دا ډېر پرمختګ شوی دی. کمپیوټر کې د دنیا علم پروت دی، یو بټن و بشمار شیان درته راوځي، ټولې دنیا نه خبرېږي. نو د قرآن کریم مقابله نشي کولی. 1.5 زر کاله پخوا دا خبر الله کړې ده، اوس هم کوي، قیامت پورې ده چې هر څوک چې کولی شي چې د قرآن کریم په شان یو کتاب جوړ کړي نو جوړ دي کی. هغه څنګه چې داسې کتاب وي چې هم پکې عبادت وي، هم پکې دعوت وي، هم پکې سیاست وي، هم پکې اخلاق وي، هم پکې آداب وي، هر شی پکې وي. داسې کتاب څوک جوړولی شي وای نه. د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه 100 کاله پس یو ځای کې یو بادشاه و، هغه اهل کتاب و. نو هغه دې خبره ډېر خفه کړی و چې د مسلمانانو کتاب داسې دعوه لري چې زما په شان کتاب نشته، وایي د دې مقابله کول پکار دي دې خبرې. نو هغه یو شاعر راوغوښته، یو عربي شاعر، هغه ته ویل چې یاره د مسلمانانو په کتاب کې دا خبره ده چې زمونږ په دې کتاب شان د کتاب څوک نشي جوړولی. وایي زه تا ګورم ته ډېر لایق یې، هوښیار یې، شاعر یې، ته مې رواني وکړه د قرآن په شان کتاب جوړ کړه. هغه پوهېدلو چې دا څوک جوړولی شي. هغه بانې شروع کړلې چې نه شم دا بانه ده، دا خو یو بانه دا وکړله چې زما د کور خرچه ده او دې ته خو ډېر وخت پکار دی. ویل خسته د کور خرچه یو کال خرچه په ما شوه. بیا ویل چې خدای دپاره ځان ته یو آرام ځای پکار دی، هغه ښکلي ګلان او باغونو کې برته ځای جوړ کړه. وایي ښه وایي دې دپاره بیا کاغذ قلم پکار دی، څومره قلم او کاغذ چې غواړې دروړم، خو ته داسې وکړه چې د قرآن کریم په شان مثال جوړ کړه. هغه ویل صحیح شو، نو مجبور یې کړه. هغه چېرته په یو باغ کې کېناسته، نو د سحر نه تر ماښامه به یو چې ولیکلو، خواري به یې وکړله چې ولیکلو ته به قرآن کریم چې راواړو چې دې سره به وکتل، خوند به یې ورنه کړ چې دا به پورې خلک وخاندي. خیر خلک شته، شاعران شته، به چې دا څه شی دی دا څه شی دی. هغه کاغذ به یې وغورځاو، سبا به بل کاغذ شروع کړ، بیا به ماښام هغه هم وغورځاو. 6 میاشتې پس بادشاه لیدو دپاره ورغی، ورته وایي چې دې دپاره راغلم چې ته وګورم خواري دې کړې که نه. هغه باچا خواري خو مې ډېره زیاته کړې ده، دا کاغذونه ډېری وګوره، دا ټول مې لیکلي دي، خوښه نه یم، ناست نه یم، خو اوسه پورې لا وس نه دی رسېدلی. هغه وایي دا ولې؟ وایي دا کاغذونه چې ما غورځولي دي زما زړه نه مني چې دا دې کتاب په شان دي، نو بل څوک بیا راسره څنګه ومني؟ چې زه په خپله زما زړه نه مني نو بل څوک یې راسره څنګه ومني؟ وایي ښه 6 میاشتې ټیم نور شو، 6 میاشتې ټیم یې نور هم ورکړلو، خو هغه ویل چې یاره داسې کتاب نه جوړېږي. مسیلمة الکذاب یو دروغجن پیغمبر و، د نبي علیه السلام په زمانه کې پیدا شوی و، د یمن نه راغلی و، او نبی علیه السلام په مدینه منوره کې یو صحابي سره میلمه و. نو بیا نبی علیه السلام دعوت لپاره ورغی، ورته وایي مسلمان شه. هغه وایي مسلمانېږم خو په یو شرط باندې. وایي څه شرط؟ وایي شرط دا دی چې څو پورې ته ژوندی وي ته به پیغمبر یې، او چې بیا ته مړ شي به زه پیغمبر یم. نبی علیه السلام دا څه کوې؟ ته خو دروغ نه وایې چې ځان پیغمبر کړی دی، پیغمبري د الله کار دی، چا ته یې ورکوي دا داسې نه دی چې ګوندې ما ځان بادشي جوړه کړې ما دا کله به چا ته ورکوم، نه دا زما کار نه دی. او ورته ویل چې په الله مې قسم چې تا د هېڅ شي هم زه درنه کوم. نو هغه بیا لاړلو، خو هغه ځان غلی کړ، خاموش شو، مقابله یې نه کوله. په یمن کې پټ مرګري پیدا کړي. کله چې نبی علیه السلام وفات شو بس بیا پیغمبر اعلان وکړ. چې اعلان یې وکړ نو بیا چا ته نه پوښتنه وکړله چې زه چې ته ځان ته پیغمبر وایې، نو هغه وحي خو راته ووایي په تا باندې کومه وحي راغلې ده؟ هغه پیغمبر باندې خو وحي راتلله، ته راته وحي ووایه. نو وایي هغه ډېر کوشش وکړ، نو وایي یو څو ټکي جوړ کړل. وایي الفیل وما ادراک ما الفیل لها ذنب طویل. وایي فیل چې دی که نه، وایي څه پوهېږي چې فیل څه شی دی؟ فیل اوږده هلکۍ لري، دا ټکي جوړ کړي. هغه وایي چې نو دا خو د دې فایده څه شی شو؟
ټکی خو جوړ کړل خو دې کې څه فائدہ ده قران کریم کې خوشتا القارعه ملقارعه داشته دی خو به فائدې ټکی نه دي تا خو د الفاظ جوړ کړي څه فائدہ ده او یو بل و ازبدع او مزبدع و چنده خجه چنده خدا په بوګي وازونه کوي نو هغه ول چې تا دې فائدہ څه شي را ټیک د الفاظ خو جوړ کې خو مطلب یې څه دی کوم الفاظ سم جوړه معنی نه پیدا کولای کمانه جوړه کې الفاظ نشي پیدا کولای نو دا الله کتاب دې سره څوک مقابله نشي کولای نو دلته الله رب العزت عمدا اختار ور کوي دنیا ته خبرداري ور کوي چې هر څوک چې دا وایي چې دا کتاب د الله نه دی مهرباني دی وکي د دې کتاب په شان کتاب دی جوړ کی اول دا اختار ور کړو بیا ویل چې خاصه دی اون کتاب په شان کتاب نشي جوړولای دا خو سره 14 سورته دي د 10 سورې صرف له سورته نه راوړي چې کله هغه کې ناکام شو بیا د آیات الله ورغو فاتو بسورۃ نو یو سورته راوړي یو سورته خو یو سورته مغونی شو کولای نشي جوړولای حالان کې هغه کې ډېر خلک خياران ابو جهل او ولید ابن مغیره او د شلولي خلک صفوان ابن امیہ لولي خلک مشران پکې شاعران پکې لیکوالان پکې خو نشي کولای دغه زمانه مشهور شاعر لبید نومېدو لبید و یو ځل هغه ته چا ویل چې یاره ته ډېر مشهور شاعر تراشه وې دلته یو شی دی و چې دی و یو صحابي یو کاغذ باندې ان اعطینا کل کوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر دا صورت لیکل او د بیت الله په کونج راځوړن کړو او به اعلان کړو چې هر څوک وایي چې دا الله کتاب نه دی کې د غلطي روباسي د شاعرانو په شمه کې هغه ته نیوه کوي کارا کته نه وایي وایي کارا کته نه دیو کی وای چا ور پسې هم دا ولید شاعر راوستو چې مشهور شاعر چا ور پسې راوستو یو غره وای هغه چې وکتل ډېر خواري وکړه وای اخر کې مجبور شو لاندې ور سره ولیکل ما هاذا قول البشر ان اعطینا کل کوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر دور سره ولیکل ما هاذا قول البشر وای دا د انسان خبرې نه دي ځکه به کې غلطي نشته په دې خبره کانې شو چې دا د بنده خبرې نه ځکه غلطي به کې نشته او هغه دومره خيار شاعر چې یو وخت کې وې دشمنانو مرګ ته بوله مړکاوي په غره کې نو دغه زمانه خلکو دا غو چې څوک به مړکاون ورته به ویل چې څارمان د پزړی راته وایا اخیری وخت دی نو وې دته ویل چې که څارمان د پزړی راته وایا وای هغه چې زمای څارمان نشته خو صرف یو ارمان هم دی هغه دا دی چې زه چې کلمه مړ کې تاسو نو زما د کور په مخه چې تیرېږي نو صرف یو څوټی کې بوای هغه کوم ټکی وای د سی بوای چې یا بنت لبید ان اباکما چې اې د لبید لورانو بهشکه تاسو پلار چي دی صرف دا وای هغه خدا خو اسانه خبر ده وبکو نو هغه سړی مړ کړو وای کله چې داغه په کور باندې تیرېدل هم دا خبره وکړه هغه ډیر واده خلاف نو کافرانو خو واده خلاف نو داغه په کور مخ باندې تیرېدل نو وای دا شیری چې یا بنت لبید ان اباکما وای د لبید لورانو تاسو پلار چي دی هغه واورېدل چې واورېدل هغه دا سوې چې خبر شو پلار نه پلار مړ پیدا شو هغه خلک دی پیژندل لورانه لاړ او دغه وخت قاضي تیارې زو وکړه چې زمون پلار دی خلکو مړ کړی خلک یې ونیول قاضي ورته وای تاسو باندې د لورانو دا وکړي چې تاسو پلار دغه پلار تاسو مړ کړی هغه ویل چې دې څه ثبوت دی د لبید لورانه راو وختل چې تاسو وایي چې د خلکو مړ کړی ثبوت یې څه دی هغه دې په خپل اقرار کړی دی و څنګه اقرار کړي و اقرار دا څه کړي چې دوی د شعر یو کړي ویل یو برخه ویل دا هغه دا چې ان یا بنت لبید ان اباکما چې د لبید لورانو تاسو پلار چي دی و موږ چې څومره کوشش وکړو موږ شاعران یو او موږ چې کوشش وکړو نو د دې په صرف یو کړي جوړیږي بل کړي ور سره سمون نه خوري ابل هغه کړي دا په سي جوړیږي چې قد قتل وقتیل اتاکما چې تاسو پلار مړ کړي د قاتلان راغلي دي دینه بغیر بل سمون کړي ور سره سمون نه خوري د دې شعر کړي سره 10 کړي سمون خوري بل نه خوري نو موږ چې دا دوی دي هغه به اقرار وکړي چې رښتیا موږ دا مړ کړي دي نو دومره خيار خلګو دومره تکړه شاعرانو خدای باوجود د قران کریم مقابله نشو کولای نو الله فرمایي وان کنتم فی ریبن کشرته تاسو پلک غوند شک راغب اصفهانی لیکلی دی د عالم دی هغه لیکلی دی چې ری عربی کې لږ شک ته ډیر شک خو کې نشته خو لږ شک کې نشته الله وان کنتم کشرته تاسو فی ریبن پل لږ شک کې ما دا کتاب نه نزلنا چې موږ را لګلې دی علی عبدنا خپل بنده باندې نزلنا معنا لګ لګ مور علی غلې دی لګ لګ قران کریم لګ لګ راغله په حسین راغله وای موږ را لګلې دی علی عبدنا خپل بنده باندې په نبی علیہ السلام باندې نو کدی کې مشک وي نفاتو بسورتن نو تاسو راوړي یو سورته می مثله دې په شان باندې کټول قران نشه راوړي یو سورته سره دې په شان راوړي ودعوا شهداءکم راوړي خپل مشران من دون الله بغیر د الله نام ان کنتم صادقین که چرته تاسو رښتینی وای خیر دې نور خلکو کې برسته کومه غواړي کوس من رسیږي خو الله وای فإن لم تفعلوا کدا کار مو نه کړلو او الله وای ولن تفعلوا ما تپد چې نشي کولای نو فتقوا النار التي بيودار شي دغه ورنام وقودها الناس چې دغه لرګیو خاشاک بخلق ویم اول حجارت او کانی ویو تیګي ویم تیګونه مطلب څه شی دی ته یو مطلب دا دی چې علما وایي چې په دنیا کې خلکو اکثر بوخا بوتان د تیګونه جوړول د کانونه
نو الله رب العزت به د قیامت پر ورځ باندې دا بت پرستان امورته ورځي دا بوتان تیګو به ورستیږي به ورسره ورځي هغه تیګی تنه مراد دي. دویم علماء دویم مقصد دا دی چې دینه مطلب زیات ګرمواله دی. مطلب دا دی چې تیګه چې کله ګرم شي بیا یخیږي نه سړیږي نه، نو تیګي به زګه بکیوي چې یخ نشي. نو وې هغه کې ول حجارته کانی دی او عدت دا تیار کړی شوی ل کافرین د کافرانو د پاره. نو دا سخور الله د کافرو د پاره تیار کړی، مسلمان د پاره دوزخ شته خو الحمدلله د سخت نه. الله فرمایي یو بشر الذین خانو دین مخ کې اوس دا ډار ورکړی شو د آخرت د عذابونو. نو د قران کریم قاعده اصول دا دي، طریقې دا ده چې کوم ځای کې چې دوزخ بیان وشي الله د جنت بیان کوي. ولی وی خلق دو قسم دي، ځنې خلق د نرم زړونو خاوندان دي، لږ خبره تاثیر کوي. وی هغه ډارول نه دي پکاره، هغه ته د جنت زیری ورکول پکار دي، خوشالي ورکول پکار دي. او ځنې خلق د سخت زړونو خاوندان دي، هغه ته چې سخت خبره ونه کې هغه نه سمي، نو هغه د پاره به دوزخ سختي بیانول پکار. نو قران کریم دا دواړه بیانوي. نو دین مخ کې خدا دوزخ بیانو کوي چې کانی به کې انسانان به کې درګي په سوزيږي، اوس د جنت بیان کوي. الله فرمایي او بشر الذين پیغمبر زیره ورکا کسانو ته امنو چې ایمان راوړي دي او شرط ایمان دی. الله دې موږ ته کامل ایمان نصیب کړي. ایمان یو ډیر لوی غیمه دی، یو ډیر لوی قیمتي هیره ده. دا د قیامت پر ورځ باندې دې په خلکو ته لګيږي. الله تعالی فرمایي او بشر الذين زیره ورکا کسانو ته امنو چې ایمان راوړي او عمل الصالحات او د ایمان سره نیک عمل هم کړی دي. دا زموږ اوسوسن ځنې چرسیان وای مړه زړه سپین ساته وای زړه پاک ساته عملونه وای عملونه څه پیدا نه کوي. نه نه قران څه وای؟ قران هر ځای کې ایمان سره عمل غواړي. و ایمان هم لري او عمل هم لري. دا ځنې خلک وای زړه پاک ساته وای زړه پاک ته وای مړه چرسی د سړی زړه پاک ته نور کار څنګه؟ نه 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 پاک زړه سره پاک عمل پکار دی، صرف د زړه پاکوالي کار نه کی. نو وای هغه خلک چې ایمان لري او عمل صالحات نیک عمل هم کړی دی. اوس نیک عمل چشته وای هر سړی خپل کار ته نیک عمل وای چې دا زه کار کوم. نه، نیک عمل د پر خپل یو قانون دی، معیار دی، الله مقرر کړی دی چې الله کوم ته نیک عمل ویلي، رسول الله کوم ته نیک عمل ویلي، بس هغه ټیک دی. هغه ورته نیک عمل نه وی، هغه نیک عمل نه دی. تیر ورځ متاسو ویلو چې نیک عمل کې دوه شرطونه دي. یو شرط دا چې خالص د الله د رضا لپاره ریکاری ځان خودنه پکې هیڅ نه وي او رواج او دستور نه وي، بلکې صرف د الله د رضا لپاره وي. دویم شرط کې دا دی چې هغه د نبی اسلام په طریقه باندې وي، د رسول اسلام د پیغمبر په طریقه وي، بس دا نیک عمل دی. کدا دو خبرې نه وي یا یو پکې نه و، بس هغه نیک عمل نه دی. مثالونه مې درته ورځ ویلو، لکه د مثال په تور مونږ خو موږ تاسو عبادت ښکاري، مونږ خو عبادت دی، خو کله مرخاته ټیم کې څوک مونږ کوي یا لمر پرواته ټیم کې څوک مونږ کوي، هغه ګناهګار دی، ثواب نه کوي. دا ولې؟ ځکه پیغمبر په طریقه نه دی، وکه پیغمبر چې مکوا ته کوي. یا کدا اختر پورا څوک روزه نسی نو ثواب نشته بلکې عذاب دی. روزه خو عبادت دی، خدای عبادت نه دی. ولې؟ ځکه پیغمبر ته نه منع کړی. یا یو شیخ او پیغمبر ویلی دی خو ته د الله د پاره نه کوي، ریکارې د پاره کوي. لکه اوس مثال په تور صدقه خیرات کول خو ډیره خپل خبره ده، خو ته صدقه او خیرات مخکې نه دانیت ته چې خلک راته وایي چې ولا ډیر خسړې دی خو خیرات یې کړو، نو هغه اسی هندوستړی خدای ناراضه، پیسې د لاړې خو هیڅ نشو. او د دې ډېر اوږده مثالونه قران کریم کې 3 سپاره کې انشاءالله راشي په ځای بلته بیان کوو چې ریکاری د الله سخت نه خو خاصه سخته او دې ته شرک خفي وایي یا شرک اصغر ورته وایي. وړو کې شرک دی دا څوک ځان خدا نه کوي، خو شیطان سخت دشمن دی. ریکاری نه څوک بچ کېدی نشي. ډېر کم مؤمنان به داسې ډېر د کلک ایمان خاوندان چې هغه ریکاری نه ځان وساتي، ځان خدا نه. زموږ اوس ټول ژوند ریکاری سره جوړ شوی دی چې واده کوو ډېر هغه پکې وچ خلک مصیبت وکړي چې داسې واده یو مړی خیرات کوو دې دپاره چې خلک مصیبت وکړي، هر یو نیک کار چې کوو بس دې دپاره چې خلک مصیبت وکړي. حدیث کې راځي چې داسې خلکو ته داسې بندګانو ته الله د قیامت پر ورځ وایي چې تا چې څومره نیک عملونه کړي مهرباني وکړه، مغه نه غواړه چا دپاره دې کړي چې چا ته ځان ښودله مغه نه غواړه، ما ته را نه شي، ما نه مه غواړه، تا خو ما دپاره نه دي کړي. چا دپاره دې کړي هغه نه اوس غواړه، څوک چې په خوشحالول هغه خوشحاله کړه، هغه خوشحاله کړي ما نه مه غواړه. نو ریکاري ډېر بد عمل دی، الله دې موږ تاسو بچ کړي. تفسیر القرآن، د قرآن عظیم الشان تفسیر او ترجمه. وړاندې کوونکی مفتی عزیز الله طائب. الله فرمایي وبشر الذين اوزير ورکا کسانو تامنو چې ایمان راوړي او عامل الصالحات او نیک عملونه کړی دي د چی شي زیره ورکا د دې خبره ان لهم جنات چې بشکاغو د پاره جنتونه وي، جناتن جنتونه
عربی کې یو ماده د جیم او نون چې یو ځای شي، جیم او نون دا د پټوالی معنا ورکوي. پټوالی لکه عربی کې پیرانو تم جن وای، جن هغه پټتی د سترګونه. د مور په خېټه کې چې کوم ماشوم هغه ته جنین وای، هغه د سترګونه پناه دی. او دغه رنګه لیوانتوب ته جنون وای، ځکه لیوانې سړی عقل ورکوي. او دغه رنګ باغ تم جنت وای په عربی کې، ولې په ونو کې پټ وي. او د آخرت جنت دام جنت ورته څه کوي چې زموږ استاد سترګونه پناه دی. الله تعالی فرمای ان لهم جنات بشک دوی د پاره و جنتونه ویم. د جنت بیان قران کریم کې بشمار صلی الله کړی دی، بیان ډیر زیات شوی دی. او ان شاء الله یو ځل یا دو ځل به ان شاء الله په تفصیل سره بیانو چې سړی خبر شي. خو اوس وخت نشته دی، اوس خپل ترجمه وکړو کوم اورس چې هغه مکو ان شاء الله چې به د جنتونو بیان کوو. الله فرمای ان لهم جنات چې بشک دوی د پاره و جنتونه ویم. داسې جنتونه تجری چې جاری بوي بيږي به من تحتها الانهار، دغه د بنگلو لاندې نهرونه یا د ونو لاندې نهرونه. دا د ګرمۍ په موسم کې، د وړي په موسم کې دا ډېر خوند کوي چې ونو کې ویلې بهیږي یا د بنگلې نه پاس ته ګوري ولاندې نهر روان وي، دا ډېر خوند کوي. نو د جنت کې به داسې ویلې بهیږي، نهرونه به وي. نهرونه به د چی شي وي؟ او نهرونه به په زول نه وي، صرف تشوبه به نه وي. سورۃ محمد 28 سپاره الله رب العزت فرمایي چې څلور نهرونه به د هر جنتی د څلور طرفونو ته روان وي. یو نهر چې د من غسل مصفا، د خالص صفا شاتو د ګبین نهر به وي. او بل نهر من خمر لذت للشاربین، د شراب نهر به وي، خدای شراب چې سړی څومره اسکی خوند به ورکوي. او بل نهر به من لبن خالص، د خالص شودو نهر به وي. او بل به من ماء غیر آسن، د اوبو نهر به وي خو چې قسم زړی اوبه نه تازه او تازه. دا خو بدر جنتی بنگلو خواته نهرونه روان دي. الله تعالی فرمایي تجری بهیږي ومن تحت الانهار، دغه د بنگلو لاندې نهرونه. کلما رزقوا هر کلا چې رزق ورکړي شي من هاد دي باغونو نامن ثمرتن د میوون رزق اند پاره د خوراکم. نو قالو دا جنتیان بوای هذا الذي چې دا خو هغه رزق دی رزق نا چرا کړي شو مونږ تا من قبل د دینه مخکیم. د دې څه مطلب؟ د دې دوه مطلب علماء بیان کړی دي. یو مطلب علماء دا بیان کړی دی چې جنتیانو ته په جنت کې قسمه قسم میوه فروټ راوړل شي. دوی بخپلو کې وبته چې دا خو د شدید دنیا مړی یا دنیا انګور، الله به شکل خو هغه د خوند هغه نه غیر ډیر اوچت خوند لري. دا یو مطلب. دوی مطلب دا دی چې دوی به جنت کې میوه خوړلې وي، مخکې به فروټ ورته راغلي وي، لکه مثال مڼه به خوړلې وي بیا مڼه راوړل شي. دوی به چې مخکې خوړلې وي وې دا ټیک دا چې شکل هغه د خوند بدل دی، هغه بیر شری دا بیل دی. نو د څه قسمه قسم میوه ورکول کیږي. الله تعالی فرمایي قالو دی بو هذا الذي دا هغه څه دی هغه څه دی رزق نه چرا کړی شی مونږ ته من قبل مخکې دینام و اوتو به اور ابل شي په دې سره متشابهن متشابه رنگارنګ میوه د مخکې سره رنگونه به مخکې نه په شان ته وي، خوندونه به بدل وي. ولهم موجود پاره او فيها په جنت کې ازواجن بیبیان بوي یا جوړي بوي مطهرتن پاک. علما په کوي کې ازواج جمع د زوج دا، زوج صرف میړه ته نه وای، زوج داړو ته وای، خزا خاوند ور سره جوړه دي. نو مطلب ادا شو چې سړیو د پاره بخزي وي، خزو د پاره بخاوندان وي، دواړه وي. د سړیو د پاره چې کومي خزي دي هغه به هوري وي، هوري. حدیث پاک کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دیو ادنا جنتی د پاره دعا وی اوري الله ور کوي، دعا وی اوري. او دغه خزه د دنیا خزه چې کومه ده کدا چې ته مسلمان وا او جنت ته تللی و دا به ټول خو سردار وي، د جنت هورو سردار وداوي، دا به مر سره وي. او کچې ته څوک په ځواني کې مرشوي وادي نیوي کړي، وادي نیوي کړي، نو هغه ته الله رب العزت هوري ور کوي. امدغه شان کومه زنانه چي دي، زنانه چې مړ شي جنتی وي، دا خپل خاون سره به وي په جنت کې. او کومه زنانه پیغلې مړ شي جنکیانه پیغلې او ته الته جنت کې علمان دي، هغه صفت پرسته قران کې راشي چې هغه به همیشه هلکان وي، بوډاکیږي بنا، هغه نکاح به هغه سره کیږي. یا هغه ځوانان چې بے واده نه مړ شي دي دا وی سره بلته جنتونو کې نکاح کیږي. نو دلته الله رب العزت فرمایي چې جوړه بوي، خزه ته پر خاوند، خاوند پر بخزوي. ولا هم دوی د پر فیا په جنت کې ازواجون جوړي خاوندان او بیبيان به مطهرتون چې پاک وي. څنګه به پاک وي؟ موږ او تاسو انسانان چې هر څومره د کمال خاوندي خو ضعیف انسان ضعیف دی. بے ادبی ما زمونږ استاد په پوزو کې ګندګي راځي، سترګو کې مکل کلا غراشي او دغه رنګه ډکی میتیز ته شي میتیز راځي او زنانو باندې هیڅ مرز راځي، خو هغه ته د هیڅ نشته. سوال دا پیدا کیږي چې دا چې نشه د خوراک بچته شي، البته خوراک کی کنه موږ چې خوراکونه دي، البته موږ تاسو به قسمه قسم مشروبات د سکلو شیان سکو او البته موږ میوه خورو، غوښه بخورو، نو دا بچرته شي. نو داغه وضاحت رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي کوم شیان چې تسکی د سکلو په شکل کې دي هغه به تانه د خلی په شکل کې وسی، خو خلی به د دنیا په خلی په شان ته نه وي، بلکې هغه به د مشک او د عنبر په شان بوی کوي. د دنیا خلی خو سړی ځان کړ راځي، بوی راځي سړی ته، هغه د مشک او عنبر په شان وي.
نو ته چې څومره شیان سکي هغه به تا نه د خولې په شکل کې وځي. او کوم خوراک چې ته کوې هغه چې سړی ارګی وکړي، ارګی چې وکړي اړیکې سره ټول ازمېږي او هغه ارګی به داسې خوشبویه وي لکه مڼه یا بل شي خوشبویه شانته ارګی به کېږي دې سره خوراک. نو هلته به ډکې مې تیزې تشې مې تیزې او دارنګه د زنانو خیز مرض او په پوزو کې ګړنګ منګ دا شي شي نشته دی. نو ځکه الله فرمایي چې ازواج مطهرة بیبیانې بیبي پاکي پاکي وهم فيها خالدون وهم او دوی به فيها په جنت کې خالدون همیشه وي. د ټول لوی خوشالي دا الله دې متوسط ټول در نصیب کړي. د دنیا کې اول چاته د زړه پورې خوشالي نه نصیب کیږي. هر څومره چې لوی د دنیا رئیس جمهور وي کنه ټول خوشالي نه ور نصیب کیږي، خو بل فرض او تقدیر کې ور نصیب مشي ته چېرته دا خوشالي ورته نصیب مشي نو به کډي تړلې وي آخرت روان مړ کیږي. بیا زمونږ اوس ډېر مالدار خلک داسې چې خارج دلال شي پیسې وګټي دلته بنگله جوړه کی واده وکي او ډېر ارڅ برابر کی، خو چې د هر څه نه دی بیا غم کیږي نو ګیره سپینه وي بس بیا مړ لاړ شي بس ارڅ پاتې شي. نو مرګ ډېر تریخ دی، مرګ هر څه ختم کینو. دلته الله رب العزت فرمایي چې نه وهم فيها خالدون جنت کې به همیشه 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 ژوندون وي. څومره همیشه ژوندون؟ علماء د خلکو د پوهېدلو دپاره مثال ورکړی وایي د دې ځمکې نه واخله تر اسمانه پورې د څومره هوا چې د فضا چې د خلا وایي دا چې د غوښتو د دانو نه ډکه کړي او وایي 1000 کاله پس یو مرغه راځي 1000 کاله پس او یو دانه خوري وایي ګوره دا به ختم شي دا دانې خو د آخرت ژوند بیا نه ختمي. نو دومره ښکلی اوږد ژوند دی. اوس دا چا خپله خوښه چې دغه اوږد ژوند په دې بېکاره ژوند تباه کوي که نه تباه کوي. دا لږ ژوند چې دا 80 یا 80 کاله دی دا ژوند چې دی که دا خوښی خو هغه غونډ ژوند تباه کړه او که دا ژوند په تکلیفونو کې تېر کړه الله د راضي کړي نو غونډ ژوند به ښایسته شي در چا خپله خوښه. نو الله فرمایي وهم فیها خالدون دوی به په جنت کې همیشه همیشه اوسېږي. حدیث پاک کې رضی رسول الله صلی فرمایي وایي کله چې جنتیان جنت ته لاړ شي او دوزخیان دوزخ ته لاړ شي وایي دا مرګ به د یو پسه په شکل کې راوستلی شي او د جنتیانو دوزخیانو په منځ کې به ودرولی شي او بیا به ترې خلکو نه دواړو ډلو نه پوښتنه وشي. دوزخیانو نه الله پوښتنه وکړي جنتیانو نه چې دا پیژنئ هغوی به وایي پیژنو وایي دا څه دی دا مرګ دی ټول به پیژني. وایي چاړه ورپسې راوړئ چاړه به راوړي او د هغوی په مخ کې به حلال کړي وایي مرګ ختم نور مرګ نشته مرګ نور ختم شو. نو هغه حدیث کې راځي وایي که د خوشحالۍ نه د خلکو زړونه چاودېدلي جنتیانو زړونه د خوشحالۍ نه چاودېدلي وایي چې واه دا مزي وګوره همیشه ژوند وګوره او که د خفګان نه زړونه چاودېدلي دوزخیانو زړونه د خفګان نه چاودي چې اوس هم د همیشه اور وګوره او دا ژوند وګوره نه همیشه ژوند دی. الله فرمایي وهم دوی چې دی فيها په جنت کې به خالدون همیشه همیشه اوسېږي. ان الله لا يستحي ان يضرب مثلا ما بعوده تا اوس هغه 5 نمبر خبره الله بیانوي. چاره زمانه کې ظالمان ناپوهان په ضد باندې ولاړ خلک وي که نه سره د دې نه چې قرآن خو مخکې خبرداری هم ورکړه چې ته که په دې قرآن باندې اعتراض لري خو راشه دې په شان کتاب جوړ کړه هغه خو یې ونه شو کړی نه شو جوړولی. نو وایي بیا ځینې خلک داسې چې ګډ وډ اعتراضونه یې وکړل وایي ځینو خلکو چې مړه دا د خدای کتاب نه دی وایي دا قرآن کریم د الله کتاب نه دی. وایي ولې نه دی؟ وایي مړه دې کې د ماشي خبرې راغلي دې کې د غڼې خبره راغلې وایي دا خدای څومره لوی ذات دی چې وړې وړې خبرې الله چېرته کوي. نو وایي معلومیږي داسې چې دا د خدای کتاب نه دی دا اعتراض یې وکړ. نو الله رب العزت د هغې په جواب کې د آیات راولېږلو چې کمکلانو ظالمانو مثال خلق د خلکو په یولو دپاره بیانوي. هغه مثال کې چې هر شی بیان شوی هغه د څوک نه ګوري خلق د خلکو په یولو دپاره تاسو بندګانې ستاسو د بندګانو د په یولو دپاره الله هغه مثالونه بیان کړي نو تاسو ولې په دې اعتراض کوئ؟ نو الله فرمایي ان الله بېشک الله چې دی لا یستحیم الله نه پرېږدي یا الله حیا نه کوي د دې نه ان یضربا چې بیان کړي مثلا یو مثال ما بعودتن هغه که په شان د ماشي وي په ما فوقها او که د ماشي نه هم زیات وي په وړوکوالي کې. الله وایي زه وایي هر قسم مثالونه تاسو ته بیانوم که ماشي وي که د ماشي نه غټ وي که یو وړوکی وي. په عربۍ کې د ماشي 2 نومونه دي بعوزه هم ورته وایي او بک هم ورته وایي بک خو بعوزه غټ ماشي ته وایي او بک واړه ماشي ته وایي. نو وایي الله رب العزت فرمایي چې ستاسو د پوهولو دپاره وایي د ماشي مثالونه بیانوم. د ماشي خو ډېر وړوکی شی دی وایي د هغې مثال هم بیانوم. علما وایي داسې عجیبه کتاب دی قرآن کریم چې هسې چې څوک پرې نه پوهېږي خو نه پوهېږي خو چې غور او سوچ پرې کولی شي پوهېږي. نو وایي دومره عجیبه کتاب دی چې بیولوژي هم پکې شته بیولوژي څوک چې مکتب ویلی هغه پوهېږي حیوانات وایي حیوانات علم پکې دی څنګه وایي د میږي نه واخله تر فیله پورې 29 یو کم 40 حیوانات پکې بیان شوي دا ټول به ځان انشاءالله ځای کې ښایو. دا ګوره اول ماشه پکې بیان شو د ماشې نه نیولې تر فیله پورې اخرنی علم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل یو کم 40 حیوانات الله په قرآن کې بیان کړي. نو الله رب العزت فرمایي وایي ما بعودتن په شان د ماشي فما فوقها یا چې د هغې نه هم زیات وي. فاما الذین الله وی هر چا کسان دی امنو چې هغوی ایمان راوړی فیعلمون هغوی په دې خبره ښه پوهېږي انه الحق چې بېشکه دا قرآن کریم حق دی من ربهم د طرفه د رب نه. حق چېش ته وایي؟ علما وایي چې حق په لغت کې ثابت ته وایي ثابت ته کوم شی چې ثابت وي
او په عرف کې حق هغه ته وایي چې یقیني وي او شک پکې نه وي. یو شی ثابت وي او یقیني وي او شک پکې نه وي ته حق وایي. نو الله تعالی فرمایي وانه الحق وهو دا کتاب حق ته من ربهم طرف دربنا واما الذين ارچا کسان دي کفرو چې کافران دي نو فیقولون غوي ماذا اراد الله چې څه اراده کړی الله تعالی به هاذا په بیانولو د دې مثال سره چې کله پکې ماشه بیني یو کله پکې غړم وای ماذا اراد الله څه اراده کړی الله تعالی به هاذا مثلا په دې مثال باندې یودل به کثیرا الله وي گمراه کیږي په دې سره ډیر خلک او يهدي په هدایت کې به په دې سره کثیرا ډیر خلک. څه مطلب الله رب العزت دا خبره کوي چې تاسو په هر شي کې پښتو کې زموږ اوسه متل دی چې وای کیوکار کې نو لاري ډیر دی کنه کنه باندې ډیر دي نو دوی قران نه منلو باندې کوي وای کله یو باندې کله بل چې نه مني خو جدا خبره ده. خو قران کریم چې هر څه بیان کړی دی دا استاد هدایت لپاره دی استاد په یو ول لپاره دی او يهدي به کثیرا والله هدایت کې په دې قران باندې ډیر خلکو ته وما يضل به یو نه گمراه کیږي په دې مثالونو باندې الا الفاسقين مگر فاسقان گمراه کیږي. اوس فاسق چاته وایي نو فاسق په لغت کې فسق په لغت کې وتلو ته وایي د الله د حکم نه چې وسړي اوزي دا فسق وایي او په اصطلاح کې وتل د حد ندی په تکلیف ورکول سره چاته تکلیف ورکړي دې ته فاسق وایي. او فاسق کله کافر په معنا راغلی دی قران کریم کې کافرانو ته فاسقان ویل شي. الله تعالی فرمایي الا الفاسقين مگر په دې باندې فاسقان گمراه کیږي. اوس فاسق چاته وایي دلته مراد نه سخت فاسق مراد دی. نو وی الذين فاسقان هغه خلق دي ينقضون عهد الله چاوي ماتوي د الله لوزون د الله وعده ماتوي من بعد میثاقي پس کلک والینا. څه مطلب الله سره کلک وعده کړی چې الله دا پلانې کار وکوم بیا ونه کړلو لوز ماتي. لکه د مثال په تور باندې نظر منلې چې الله کور کې مریض دی کدا مریض دغه کوم نو زب یو په سال علوم یا درې روزي بنسم یا منځ بکوم مریض خو الله جوړ کړلو اوس ولا وزن پورا کوي نو دا فاسق دی. دلته د یو خبر اوري وسته ان شاء الله راشي چې نظر عبادت دی. نظر منل عبادت دی خو رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي منای وای نظر ما منای وای ولی وای زکه چې مونږ ته معلومه چې بندگان ضعیف دي پوره کول نشي چې نشي پوره کول هم د عبادتونه کوا نظر ما منع او کته وای چې په دې نظر باندې وسما کار وشي وای نه غستا کارونه بخوا تقدیر کې لیکل شي کیږي کته نظر ومني کوونه منه کیږي. خو نبی علیہ السلام وای په دې نظر باندې الله د شومانو نه مالو باسي بخیلانو نه و هم څه نه ور کوي چې نظر ومني له خیرات ورکی نو په نظر باندې په تقدیر کې کوم فرق نه راځي. نو دې وجنه نظر خو عبادت دی او خکار دی خو وای مخ کې کوي ما به سر پورا کولای نشي چې نشي پورا کولای سر ته نشي رسولای مکوا. الله فرمای الذين فاسقان خلق دي ينقضون عهد الله چې ما تویل وزن الله من بعد میثاقی پس مضبوط والینا د الله په لوزونو کې یو لوز موږ دام کړی چې لا اله الا الله محمد رسول الله دا یو لوز دی. دې لوز مقصد دا دی چې الله د تانه بغیر بل خدای نه منه. لا اله الا الله معنا دا چې تانه بغیر بل خدای نه منه او محمد رسول الله د محمد صلی الله علیه وسلم هر طریقه ومنه. دا مطلب دی. اوس کدا دی باندې پابند دی چې د الله نه بغیر بل چاته بندګی نه کوي او د محمد صلی الله علیه وسلم پیغمبري باندې بس تعالی پورا کړی دی او کدی خبرو باندې پابند نه نو د الله وسمات. الله فرمایا الذين كسانن قضونا چې ماتوي عهد الله او عهد الله من بعد میثاقی پس کلک والینا ويقطعون او وی پرې کوي او غوڅوي ما هغه خپل ولی امر الله چې الله امر کړی دی به په پیوستوالي دغه باندې ایو صلا چې ودی پالل شي پیوست دي شي. خګوره خپلوانو سره خپلوي پالل دا فرض او واجب دي. خپلوانو سره خپلوي پالي خو خپلوي پالل وای چشتا خپلوي پالل دي ته نه وای چې یو سړی ستا مړی ته راځي ته دغه مړی ته ورځي یو سړی ستا واده ته راځي ته دغه واده ورځي دا خپلوي نه دا بدل دی. دا اندوانم کوي د دنیا انسان کوي مسلمان او کافر په دې کې نه معلوم دا خو بدل دی بدل خرڅ خلاص دی. خپلوي پالل دي ته دا خپل رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي دي چې خپلوي پالل دي ته وای چې یو څوک تاسو سره خپلوي نه کوي ته ور سره کوي هغه تاسو د 100 روپیو شین ورته ضرور راوړي دا خپلوي ده. او زمونږ اوسوسو عام رواج د بدل دی به خاص کر زنانه خزي خو وای چې مونږ کرنه دي راغلي مونږ نه ورسو مونږ کرے هغه شی مورې دي و چې پلاني وخت مونږ کړ دومره شعر اورې ما غمر بورو دا خو بدل دی د خپل وینه ده. خپل وی دي ته وای چې هغه تاسو هیڅ نه دي کړی ته ور سره کوي دا خپل وی ده په دې الله راضي کی. یو حدیث کې راځي چې صحابي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویل یا رسول الله و زما ځنې خپلوان دي زور سره حکم غوړه سره بات کوي زور سره همیشه خپلوي پاله مغوزان نه ټولای. نبی له سلام ورته وای کام د سی وی لکه ته چی وای وای کام د سی وی لکه ته چی وای وای دا سیده لکه ته چې دغه په خلو کې خاوریا چي هریا چي وای ولی وای تا الله جنت درکې تا الله کامیابی درکې او هغه ناکامي چې د شکار کوي. نو د خپلوانو سره خپلوي پالل دا سره اسم او رواج نه دی دا د خپل خو خبره نه ده دا داسې فرض لکه مونږ چې فرض روزه فرض ده نو دارنګ خپلوانو سره خپلوي پالل هم څه دي فرض دا بکې او البته شریعت دومره فرق کړی دی چې کله چې خپلوان وي چې داغه د وجه نستا دین ته خطر وي ایمان ته د خطر وي نو داسې خپلوانو نه به ځان ساتل شي داسې خپلوان چې دی هغه نه به بیل شي
ځکه دین د ټولو نه هم دی. نو کوم مسله هغه د سی وی لکه مثال ستا زنانه چا کړلاړي شي هغه کور کې به حیا وي دغه د وجه نستا خزه به حیا کی یا دغه د وجه نستا ماشومان بیا د بکی بیا مکه واغ سره او د دې نه بغیر چې هر څومره ناپوهي وي جاهل وي غریب وي فقیر وي هر قسم خپلوان چې دی هغه سره خکوا نږدې ور سره خپلوي کوي. برکت یې څومره دی. حدیث پاک کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وې هغه سړی په عمر کې الله برکت اچي دا هغه سړی په مال کې الله برکت اچي چې خپلوانو سره خپلوي پالي خپلوانو سره خپلوي پالي په الله تعالی واجب برکتونه ورکړي عمر به زیات وي برکت په کې زیات وي او مال به زیات وي. الله تعالی فرمایي وقتاونه دوی پرې کوي ما سامر الله چې امر کړی الله تعالی به هغه سره ایو سره چې هغه دیو پالل شي خپلوانو سره خپلوي پرې کوي دا فاسق دی او یفسدون فی الارض او فساد اورانه کې پسمګه کې نو دا فاسقان دي. الله فرمایي اولئک دا کسان چې دي هم الخاسرون الله ام دوی تاوانیان دي چې داسې بد کارونه کوي. کیف تکفرون بالله وکنتم امواتا فاحیاکم دین پس وسغه شپږم خبره بیانېږي چې الله تعالی په موږ تاسو ډېر نعمتونه کړي څلور غټ نعمتونه دلته بیانېږي. هغه څلور غټو نعمتونو کې اول نعمت چې د ژوندون دی ژوند د الله یو لوی نعمت دی او دا په کروڑونو میلیارډونو روپیو نه خرڅيږي. کله چې چا د مرګ فیصله وشي او سړی شپخانه کې مړ کیږي په هغه وخت کې چا ته لکونه روپۍ ورکړي څوک یې سره ولې نشي. برتانیه کې یو قسم ستنې راوتلي دي هغه داسې دي چې کله د چا زنکدن وي زنکدن وخت کې ورته وایي زنکده هغه وایي چې یو ورځ دوه وروسته کېږي خو مرګ یې نه وروسته کېږي هغه داسې کېږي چې زنکدن کې ورانه پوی نه وي په ځان باندې خو ځنکدن پې ګډ وډ کړي هغه دې دپاره خلک کوي چې اوس دا سړی ژوندی ځینې ملکونو کې مړی څوک وړی نشي چې مریض په ډول وي سو بل ځای ته نو هغه ځنکدن پې ګډ وډ کړي نو ژوندی نه وي بېهوشه وي کومه حالت کې وي خو چې کله هغه ستنې نشه ختمه شي بس مړ شي نو نور ژوند په لکونو میلیارډونو روپۍ باندې څوک نشي اخیستلی. نو الله فرمایي کیف تکفرون بالله څرنګه تاسو کفر کوئ په الله باندې وکنتم امواتا او یو وخت کې تاسو نشت وئ نشتم د نن نه سل کاله مخکې موږ او تاسو د ناست مجلس کې هېڅ څوک نه وو دنیا خو وکنه دنیا هم ځمکې اسمانونه مو د هر څه خو موږ او تاسو پکې نه وو خو د نن نه سل کاله پس په موږ او تاسو د ناست مجلس کې هېڅ څوک هم نه وي دا دنیا به وي موږ به نه یو پکې دې باندې دغه حقیقت باندې چا ذهن نه خلاصي دا چا باور نه راځي چې دا باور راغی بس خبره خلاصه ده. یو حدیث کې راځي چې یو ډله خلک د غرونو خلکو نبی علیہ السلام تراغله ورته یا رسول الله قیامت به کله وي. نبی علیہ السلام پوښتنه دا خو ساده خلک دي د غره خلک دي اوس به ساده مثال یې ورکړه وای تاسو کې دا وړو کې ماشوم چې راغلی وای دا ګورئ وای دا ماشوم چې دی وای دا ماشوم بلا بوډا شوی نه وي تاسو باندې قیامت راشي مطلب تاسو ټول مړ شئ مرګ باندې قیامت شو کنه یو عام قیامت چې وروسته راځي خو حدیث کې راځي چې من مات فقط قام قیامته څوک چې مړ شو بس قیامت راغی کنه قیامت اولنې پوړې شروع شو همداسې وشو اخر ټول به وفات شو. الله فرمایي کیف تکفرون تاسو څنګه کفر کوئ بالله په الله باندې وکنتم امواتا یو وخت تاسو نشت وئ فاحیاکم الله تعالی تاسو ته ژوند درکم نو الله تعالی تاسو را ژوند کړي او ثم یمیتکم خو چې ژوند دې درکو نو دا مطلب نه چې همیشه به ژوندی نه الله ثم یمیتکم بیا به الله تاسو مړه کوي مګ خامخا یقیني ګڼل پکار دي او ثم یحییکم دام نه چې دهریان او کمونستانو په شان وي چې بس مړ شو لاړم ختم شوم فصل دی بس ختم شو نه ختمېدل نشته دی. ثم یحییکم الله بیا را ژوندي کوي دا بیا را ژوندي کېدل څه دپاره دي دا د حساب کتاب دپاره دي دې ته قیامت وایي دا زموږ ستاسو ایمان دی قرآن په دې کې 3 سپارې راغلي چې قیامت حق دی او حساب کتاب حق دی. نو ثم یحییکم بیا به الله تاسو را ژوندي کړي او ثم الیه ترجعون او بیا به تاسو دې الله ته ور وګرځېږئ الله ته مخامخ شئ. نو اصلي خبره دغه ځای کې ده چې دا موږ تاسو نه غړي وړي کیږي ظلم زیاته را نه کیږي هغه دې خبرو باندې پوره یقین نشته کدا یقین دراغه چې زه الله ته ودرېږم نو دا ډېره غټه خبره ده. حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای کچا د چانه یو لويس مکه لاندې کړلا تر قیامت پورې به د ووز مکه لاندې قیامت ورځ به ټوله په غاړه کې پرته وي نو هغه به څوک ګرځولي شي خدا خو په دې باور نشته دی که چیرته په دې باور وای نو موږ بچانه انچ مکه نو اعلان کړي ځکه دا ډېره غټه خبره ده. الله تعالی فرمایي ثم یحییکم بیا الله تاسو را ژوندي کوي او ثم الیه ترجعون بیا به الله تاسو ور وګرځېږئ. هو الذی خلق لكم ما فی الارض جميعا الله فرمایي هو الذی دا اوس بل دلیل الله بیانوي هو الذی الله غذات خلق لكم چې پیدا کړی تاسو د پیدا د پاره ما هغه څه فی الارض چې پسمه کې دي جميعا ټول الله یې انسان په خپل قدر نه پويږي وې دالولي غرونه دالولي سیندونه داونه او دا بڼونه دا ټول ماته د پاره پیدا کړی څومره محترمي څومره عزتمن دي خو ته خپل قدر نه پیژنې وې دا موټر ستاده پر پیدا کړی دي وې دې سیندونه نیورونه اوچتوا پټي باغونه پیو بکوا دینه برق جوړاوا دی غرونه قسمه قسم قانونا ذخایر روباسا لرګي تین راوړه تیګي تین راوړه دا ټول ستاده پاره دي ستاده پیدا پاره دي خو تا نه صرف یو غوښتنه ده هغه دا چې د الله عبادت کوه
نو والذي الله ذات خلق لكم چې پیدا کړی تاسو د پیدا لپاره ما هغه څه په الارض چې پسمن کې دي جميعا ټولم. په دې باندې یو سوال پیدا کیږي. سوال دا چې ټول شن خو د پیدا نه دي کنه دنیا کې، وای دا ټول شن د پیدا نه دي و څنګه؟ وای مار پاکستان لړم پاکستان اور شن شتا زهريلا خو پیدا مون نه دي او دلته خو الله ټول د پیدا دي. نو داغه جواب دا دی چې هغه کوم ډېر پیدا دي خو هغه مو تاسو پویږو پېنه. هغه دا دی چې د هوا چې الله پیدا کړی د هوا کې یو دوه قسمه هوا ده، یو پاک او صفا هوا ده او یو ګنده هوا ده. نو دا ګنده هوا چې دا د زهريله زناور تنفس کوي هغه یخلي. منغو تاسو پاک صفا هوا پاتې کدا زهريله زناور نه وي ټول هوا به کړه وا. دا یو فائدہ. دیمه فائدہ دا ده چې په دې زهريله حیواناتو کې دسه علاجونه وسره وتلي دي چې دا اوس زمانو کې کله شډول خلکو اوریدلې وي د مار په زهرو کې د کینسر د سرطان علاج دی او دا شنوري علاجونه دي پکې. دا بل فائدہ. دریمه اخروی فائدہ ده هغه دا چې موږ تاسو ته قرآن کې او حدیث کې الله ویلي وای چې په قیامت کې به دوزخ کې لړمان دي او ماران دي او ما ته په دنیا کې لړم او مار لیدل نه وای نو ما ته به څه نه لیدلی وای خو چې موږ تاسو دنیا کې دا لړمان او ماران ولیدل اخرت فائدہ شو راته. نو الله تعالی فرمایي خا هو الذي الله ذات خلق لكم چې پیدا کړی تاسو د پیدا لپاره ما هغه څه پیدا چې بسمه کې جميعا ټول. دلته یو بل مسله علماء یو مسله استدلال هغه فقہی مسله ده عام خلک کې دې شی پوښي او نه خو علماء په پوي هغه دا دی چې ودي آیات نزل علماء چې اصل پاشیو کې اباحت دی. اصل پاشیو کې اباحت څه مطلب؟ یعنی مطلب دا دی چې دا څومره شی چې الله پیدا کړی دي د اصل روا دي دا ټول سړي روا. صرف هغه شی چې الله او رسول ته موږ منې کړی هغه مې استعمال او چې نه منې کړی ټول جایز دي. اصل پاشیو کې څه د اباحت رواواله دی. کوم شي کې چې الله او رسول موږ ته وی چې مکه او مخره نه به خو او کني دي راته وی بسر شي جایز دی هغه خره. دا مسله سره علماء ته نرستلې او هو الذي الله ذات خلق لكم چې پیدا کړی تاسو ته پیدا پر ما څه پیدا دي چې پسمه کې جميعا ټولم. ثم استوى بیا الله اراده کړی دا ال السماء اسمان طرف ته نو فسواهن الله برابر کړی دي سبع سماوات نو اسمانونه الله جوړ کړی دي و اسمانونه. دلته یو بل عقلی مسله ده هغه دا چې دې ځکه خوراغلل چې اول الله زمکه پیدا کړی زمکه کې تاسو لپاره شین پیدا کړی دی بیا اسمان ته اراده کړی بیا اسمان جوړ کړی دی. دلته خدا سي دي خو بل آیات کې به د دې سرچپه خبره ده هغه الله دا سی وایي چې والارض بعد ذلك دحاها الله وي د اسمان نه پس مازمکه غوړولې ده. نو هغه آیات نه د معلومیږي چې اول اسمان پیدا کړی بیا اسمکه دی آیات نه دا معلومیږي چې اول اسمکه بیا اسمان. نو داړو کې د ټکر غوندي معلومیږي علماء نه ټکر نشته. اصل خبر هم دا چې اول الله اسمکه پیدا کړی ده بیا الله اسمانونه پیدا کړی دي. خو هغه آیات کې چې راغلي دي اغل ته غوړول مراد دي. هغه دا مطلب چې اسمکه اول الله پیدا کړی وا اوار نه وا کلک ګول وا او بیا اسمان الله پیدا کړ دغه نه پس اسمکه خورا کړه. نو د اسمکه پیدایش مخ کې دی خو خورېدلې د اسمان نه رسته دي او بل ذکر رضی وقدر فيها اقواتها الله په کې دا غرونه او سندونه او داشینه بیا رسته برابر کړ. نو دا هر څه په خپل ځای باندې صحیح دي. خانو الله فرمایي او ثم استوى بیا الله اراده کړی له سماء اسمان ته فسواهن الله برابر کی سبع سماوات و اسمانونه او هو بكل شيء عليم او د الله په هر شی باندې پوهه ذات ته خبردار پوهه ذات ته. واذ قال ربك للملائکه اني جاعل في الارض خليفه. دا اوس دریم نعمت منغو تاسو باندې الله وایي. اول نعمت خدا چې ژوند زیرا کړي. دویم نعمت دا چې زموږ کې ټول کائنات زموږ د پیدا لپاره پیدا کړي. دي کې علماء جيبه خبره کوي وي په خاص زمانو کې چې کنه چې اسلام لا نور راغلی خلکو د دنیا پرمختګ نشو کولای. ولې نشو کولای؟ وای خلک به درشي نه ډارېدل. هندستان کې خلک د سندونو نه ډارېدل. ګنگا او جمنا په نوم باندې سندونه دي هغه وای دا ډېر بزرګان دي ته باندې ځکیږي. نو چې ته د سین نه ډارېږي هغه نه بر څنګه جوړ کی هغه نه ونیر څنګه اوچت کی. په عربو کې خلک به دونه نه ډارېدل د غرون نه بخلک ډارېدل عبادت به کول. اسلام دین چراغ وي د هر څه تاسو د پاره دي دا ستاسو خدمتګاران دي دینه مړ ډارېګا دینه پیدي اوچت کا. دا خو اسلام پر مختګ دی چې هغه وای چې د هر شي نه استفاده وکړه. دا غرون او سندونه او دا ونی بوټي د ټول ستاسو د پیدې لپاره دي. کار وکړه تکړه ذهن ما په کار واچو. نو دا اسلام پر مختګ دی. په خاطر چانو شو کولای. دا خو اسلام دین خلکو ته پر مختګ ورک. په مصر کې یو دریاب هغه کې د شي کیسه وا چې کله به وړې شو نو هغه دریاب زیات شو چپی به وهلي په خارونو براخوتو خارونو به وړل. بیا هغه خلکو کې د یو ریواج جوړ شوی و چې هغه به چې کله وړې شو سین به چپی شروع کړي نو هغه په دې ټول ملک یو خسته ناوې پیدا کړ جلې پیدا کړ به ناوې بس سین ته به ورو ورځوله بس سین به بیان راخوتل. دا شیطانی کارو ډیر موده پر هم سلسله کله چې اسلام مبارک دین راغی مصر صحابه ونیول. نبی رسول الله زمانه کې ونیول شوی. د عمر فاروق ته زمانه کې مصر فتح شو. کله چې مصر فتح شو نو یو صحابي التوالیو اوالی ته خلکو ویل چې اوس خو د وړي موسم را روان دی سین به بیا چپی وهي او تاسو دا خبره منئ کنه منئ. هغه څنګه و موږ بدس یو ناوې جوړ کړو سین ته ورغورځول. هغه دا څه وای ولا چې نه دا خو ظلم دی ولې خزر سین ته ورغورځول.
نو هغه نه پسې خط ولیکلو عمر فاروق صاحب ته خط راولېږلو چې امیر المؤمنین دلته خدای خلک داسې خبره کوي دا سین د شراخي جو پار کالوانی څوک عمر فاروق صاحب ساده کاغذ راوخیست هغه ورته ولیکل سین ته ولیکل چې سینه کته د الله تابعدارې مونږ د الله د پیغمبر عسکري په خپل ځای چلےګا او کله الله تابعدار نه لاس خلاص چې کوي وای وروړي دا سین کې ورته کله چې دریاب چپې شروع کړل هغه ورته هغه چې قرار دی اوسم په قرار دی بیا راونه خو تاسو هغه سره روان دی نو دا هر څه الله تعالی بندگانو لپاره پیدا کړی خو چې بنده د الله تابعدار شي تفسير القرآن د قرآن عظیم الشان تفسیر او ترجمه وړاندې کوونکی مفتی عزیز الله طائب خدینه پس اوس دریم غټ نعمت الله بیانوي هغه دا دی چې زمونږ وسوسو آدم علیه السلام زمونږ وسوسو نیکه د ټولو دنیا خلیفہ الله ګرځولی هي مشری الله تعالی هغه ته ورکړی دا پیرانو کې پیغمبر نه راغلی په ملائکو کې پیغمبر نشته او پیغمبر یې موږ تاسو کې زمونږ وسوسو په انسانانو کې یا دارنګه خلافت او مشری چې دا د ملائکو ته نه ورکړي د پیرانو ته نه ورکړي د موږ انسانانو ته راکړي دا نو دا لوی عزت دی نو چې الله موږ ته دومره عزت راکړی دی نو بندگانو تاسو د الله حکم مانئ الله فرمایي وایت قال ربک او کله چې ویل ستاره ول الملائکه ملائکه ته انی جاعلون چې بشک ز پیدا کون کې ما فی الارض پسمګه کې خلیفتن دیو خلیفام دلته یو څو مسلې دي اوله مسله دا ده چې الله څارته او ضرورت چې ملائکه سره مشوره کوله الله خورڅ کولی شي پرڅ پويږي نو څه ضرورت ځکه علماء چې مشورې د درې خبرو د پاره کیږي درې مقصدونو د پاره کله کله مشوره د معلوماتو د حاصلولو د پاره وي لکه موږ تاسو ډیر مرګري ناس یو په خبره پوره نه پوهیږم هر چا نه پکې مشوره وغواړم معلومات راته استراشي نو کله کله مشوره د معلوماتو د پاره وي دویم کله کله مشوره د مساوي حقوقو د پاره وي لکه موږ ټول کلیوالو په یو شي کې حق لرو نو وې ودرګه دانه تقسیم ټول بار ټول کلیوالا ناس نه وي ځکه دار چا پکې حق دی دریم کله کله مشوره د دې پاره وي چې ثواب پکې وشي سنت طریقه باندې عمل وشي نو اوس دلته چې الله دا مشوره کړې د ملائکو سره دا د کومي وجه نه و نو اولنې وجه چې معلومات حاصل کړه خو نو ځکه الله تاسو معلومات حاصل دي هغه ضرورت خو نو دویمه وجه چې مساوي حقوق پیدا نشته الله سره څوک شریک نشته نو معلومه شو دا دریمه وجه وا دریمه وجه د پاره چې موږ تاسو دا ثواب غنو او مشوره کوو نو مشوره باندې عمل کول څه سنت دي او د دې وجه الله رب العزت ملائکه سره مشوره وکړه کني هغه ضرورت نه دا تعلیم للعباد علماء د بندگانو تعلیم نه پر الله دا کارو کوو چې ای بندا که په یو کار باندې ستا خو وس رسیږي خو قدرت تشته دی بیا مشوره پکې کوه لکه الله چې په هر شي وس رسیږي هم ملائکه سره څوکړه مشوره او زموږ استاد جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د الله پیغمبر وحی ورته الله پیغمبر نه غلطي د چا مشورې ته هیڅ ضرورت نه لري خو بیا هم د صحابه سره څه کوله مشوره او موږ تاسو له دا تاریخ پرې خو چې زموږ امتیان په خپل کارونو کې څه کوي مشوره کوي او حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هر کار چې په مشوره او په استخاره باندې وشي هغه به څوک نه پیمانه کوي نو مشوره یو بهترین عمل دی کور کې ماشومان سره خود سره مشوره کول ښکار دی نو یو مسله خدا شولا چې وایي قال ربک او کله چې ویل رب صالح الملائکه ملائکه ته ان جاعلون چې بشکا جاعلون په معنا د خالقون دی یعنی څه پیدا کوون کې په ارض پسمګه کې خلیفتن یو خلیفہ او تابعدارم اوس خلیفہ چاته وایي خلیفہ اصل کې دی ته وایي چې یو قصد بل پسې نائب بل دبل پسې بل دبل پسې او په خلکو باندې حکومت تطبیق کوي دا دوه خبرې چې په خلکو باندې حکم تطبیق کوي دی پسې بل لازم دبل پسې بل لازم چې مړکی بل لازم بل لازم ته خلیفہ وایي نو د زمکه خلافت الله انسانانو ته ورکړ و دا ولی پیرانو ته ولی ورنکو ملائکو ته وې ځکه ملائکو ته خو ځکه ورنکو چې ملائکو کې د ګناه صفت نشته او خلافت دې ته وې چې غلا بکې څوک غلا کنه بلاس وځي څوک چې زنا کې بس سنساره نو ملائکه غلا او زنا کوي نه هغه کې دانشته پیرانو کې وې شیطانی صفت غالب هغه اکثر ګناهونو کې اخته نو هغه حق فیصله نشي کولای نو انسان کې دا دوړه ماده شته د خیر او د شر نو د دې وجه الله خلافت او مشري حکومت چاته وسپارو انسانانو ته چې انسانان به خلافت کوي امارت به کوي نو هغه د آدم علیه السلام زمانه نه آدم علیه السلام د الله خلیفہ او پسمګه کې څه د لپاره خلیفہ چې د الله حکمونه په خلکو باندې تطبیق بیا دغه نه پس دغه پالوات کې چې پیغمبران راتلل په زمانو سره په وخت سره هغه به د الله حکمونه په خلکو تطبیق کول او دا سلسله جاری و زموږ اوسه د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم پوری کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو دغه نه پس دا سلسله په امت کې جاری شو او بکر صدیق صاحب خلیفہ شو عمر فاروق عثمان علی تنهم دا سلسله جاری ده تر قیامت پورې نو دا امارت او خلافت مشری د دې لپاره ده چې د الله حکمونه په خلکو تطبیق شي نو که دسی کار وی دسی حکومت وی
چې د الله حکمونه په خلکو تطبیقوي نو دا خلافت او شریعت دی اسلام دی عمارت دی او کده سی وی چې حکومت خو وی خدا شنه تطبیق هغه خلافت او عمارت نه حکومت دی ابو وی حکومتونه به وی خو هغه بیا شرعي نظام نه دی نو الله رب العزت موږ شرعي نظام غواړي ځکه اسمه د الله دا اسمانونه د الله دی قانون په کې چا د کار دی الله چې الله قانون کې وچلی خو بشمار بندگان د الله سره مقابله کوي هغه نظم جوړ کړي قانون به چلای چې څه جوړون دا وکړي خو الله دمر مهربان دی چې څنګه ورته وایي کار خدای ټولې بس مګ ډوب کړی وای چې ته څوک ما سره مقابله ما پیدا کړی ته ما سره مقابله کوي زما قانون مقابل کی طرح پاسي قانون جوړای خو الله تعالی مهربان دی دنیا د امتحان دا الله فرمایي وایي قال ربک او کل چې ورستار بل الملائکه ملائکه تا ان جاعلون چې بشکا اس په پیدا کون کې په ارض پس مګ کې خلیفتن دیو خلیفہ او د تابعدارم نو قالو دی ملائکه ویل اتجعل فيها آیات پیدا کوي په دې سمګه کې معنا غڅوګ یفسد فيها چې په دې سمګه کې فساد اورانه کې وس په قدمه او ویني به توي وي د څو خودل منغو تاسو انسان یو خودلو ملائکه مو خودلو چې داسې مخلوق مو پیدا کوا چې وران سم کارونه کې دوران وکړي فساد وکړي او ویني به توي کوي اوس مسله دا چې ملائکه د کوم ځای نه پوښي موږ لا پیدا شي نیو هغه دا خبره کوي ملائکه په غیب نه پوي انسان لا سره پیدا نه دی هغه د شکار وکړي هغه د کومه پوښي نو علماء هغه د دوه خبرونه پوښي یو د دینه پوښي چې د مخ کې د انسانانو مخ کې په ځمکه پیران اوسېدل زر کاله په ځمکه پیران اوسېدل نو هم د شکارونه پیرانو کول چې یو بل به وجل او فساد وکاو نو ملائکه انسانان په پیرانو باندې قیاس کړل چې انسان پیدا شي به هم د سی یو دا وجه دویمه وجه د خلیفہ لفظ او پیژندلو مخکې موږ چې خلیفہ چاته وای چې دغلن لاس وځي او زناکار ਸੰساري دې ته خلیفہ وای کنه نو هغه د دین د پیژندلا چې انسانانو کې به دا کارونه ویني ځکه خلیفہ جوړیږي نو دې وجه هغه دا خبره وکړه نو یسفق الدماء او توي وینم ونحن نسبح مطلب د ملائکه داو چې کچر د عبادت ته پیدا کړ خو عبادت هم کو کنه ونحن من چې نسبح او تسبیح او پاکي او سبح حمدک استاد ثنا سلام ونقدس لك او تا پاکي او سالوي بیانوم نو قال الله تعالی ورته فرمایل چې انی اعلم بشک زخ پویګم انی اعلم بشک زخ پویګم ما پاغه رازونه باندې لا تعلمون چې تاسو په نه پویګم وای د انسانانو کې د کمالونه شتا چې تا ما ته معلوم دي تاسو نه دي معلوم نو هغه څه دی وسی بیانای وعلم آدم الاسماء كلها او خود الله رب العزت آدم علیہ السلام ته الاسماء انمونه د شیانو كلها ټولم الله چې څو غړي ما کیږي کله چې آدم علیہ السلام پیدا شو نو آدم علیہ السلام د پیدایش نه پس الله رب العزت غوښتل چې ملائکه ته آدم علیہ السلام فضیلت ورخی نو ملائکه آدم علیہ السلام شیطان ټول نست الله رب العزت ورته دنیا مخلوقات او شیانو خودل چې دا اور دی دا دی باندې پخلې کی دا وبدا په دې باندې تند ماتي دا ډوړې دا په دې ولګه ختمي شیانې مو خودل دغه خصوصیات مو خودل او ملائکه ته ټول ته وی چې دا خص ده کې دي امتحان دی سبا بل ورځ هغه ملائکه خو ارڅ زده کړل آدم علیہ السلام زده کړل نو چې کله امتحان اخیستل کېدلو نو پښتنه وشوه ملائکه نه چا شین څه دي نمونه وخی او چې د پاره دي ملائکه موږ نه خویر آدم علیہ السلام هغه ته چې ویل داغه د الف نه واخله ترې پر ټول ورته ویل ملائکه ته الله وی چې دې کې دا کمال تاسو څنګه پیدا کړی چې ورته کې دا کمال دی تاسو نه یو شو ته یاد دي اوس سوال دا پیدا کی چې آدم علیہ السلام نه ولې يرنو وای ځکه يرنو چې د آدم علیہ السلام هم دې سره سروکار وکړ انسانو بشرو خوراک سکا کور او به دې سره دا کارو کنو هم دې سره کارو خسرې نه لري هر شی چې سره ضرورت وګڼي هغه به نه لري یو مثال وای دا موبایل درکو دا موبایل خلکو ضرورت غنل لري هر څوک پی تعلیم یافته به تعلیم قرآن ضرورت دې غړي څوک نه پی کوم شی سره ضرورت وګڼي خپل وګڼي به پیږي په او چې ضرورت نه غړي خپل نه غړي به نه پی حتی چې زموږ اوسه ډیر مشران داسې شتا چې هغه اللهم ان په مانځ کې نه ورسي هغه نه د ذکر ځکه خپل دین خپل نه غړي کنه ضرورت نه غړي که ضرورت غړي څنګه په موبایل پیږي پغه نه پیږي موبایل کې څومره لیکل دي څومره خبري دي هغه باندې ته پیږي به نه پیږي خدا ته دین د کار شی نه غړي ګټي شی نه غړي ګټه به خالصان اوسدي نو آدم علیہ السلام چې هغه خدا خپل ضرورت او ذکر د دانونه ورته زشو او ملائکه ته زنو الله پرمایو علما او خد الله تعالی آدم الاسماء آدم علیہ السلام تنمونه كلها ټول امام اشعری عالم ته شوی دی هغه وایي چې د دنیا کې څومره ژبې چې دي څومره ژبې دا مختلفې ژبې دي وایي په دې ژبو دا ټول الله پیدا کړی دي او د دې واضح چې دی الله په خپل دی الله رب العزت او په دې زیاتو ژبو باندې آدم علیہ السلام خبرې کړې دي لکه پښتو فارسی عربي بل ژبه انګلیش وایي دې باندې هغه وخت هغه خبرې کړې دي ځکه په الواد کې دا ژبې راغلي وعلم الله خود آدم الاسماء آدم علیہ السلام تنمونه كلها ټول سوال دا پیدا کی چې ټول شیانو نمونه خو دا ډېر ګران دي بشمار مخلوقات دي موږ تاسو د خپل وطن ډېر شنو نمونه راځي په دې وخت کې قسمه قسمه واخې دي ته هم جدا شي نه پیژنې دي وړوړو د زنده سر چې دي کې شي نه چې موږ نوم نه پیژنو نو آدم علیہ السلام د څنګه ټول ورغلي نو علماء ویل ته مراد د کل عرفي دي کل عرفي دي ته وایي چې د ضرورت ور شي نه ورته خودل دا نه چې ټول ورته خودل چې کوم ضرورت واغې ورته خودل نو وایي
ثم عرضهم بیا الله دا شیان ور وړاندې کړل ملائکه ملائکو ته فقال ملائکو ته ویل انبئوني ما ته خبر راکئ باسماء هؤلاء پنومونو دغه شیانو باندې ان کنتم صادقین کچته تاسو رښتینی په خپل دعوا کې خپل خبره کې خپل خبره څه و انسان مو پیدا کوم عبادت کو وې زکه خبره مرشتي وی کنه اوس دې شنو جواب راکئ قالوا ملائکو ویل سبحانك یا الله پاکی د تعالی را علم لنا مسر خو هیڅ علم نشتا الا ما علمتنا مگر هغه علم دې چې تارا کړې بس موږ علم ته معلوم دی نو موږ علم سمونه دی انک بشکتو انت العلیم الحکیم ته پویو د حکمتونو والایم قال نو الله رب العزت فرمایي چې یا آدم و یا آدم علیہ السلام ان بهم ته خبر ورکړه د ملائکو ته باسمائهم پنومونو دې شیانو پتا ته چې کوم نمونه خېدلیو هغه تیر کا نو آدم علیہ السلام شروع شو داول نه تر اخره ټول تیر کړل ټول نمونه ورته زدو نو علماء دې نه معلومه شو چې آدم علیہ السلام د ملائکو استاد او د یاد ولرئ چې ملائک ډیر پاک مخلوق دی هیڅ قسم ګناه تل نه کی نورانی مخلوق دی الله درانه نور نه پیدا کړی خو انسان دغه نه بهتر دی پیغمبران انبیاء علیہ السلام دغه نه سړي بهتر دي غوړه دي ولی غوړه دي ځکه ملائکو کې بيخي د ګناه کولو شوق نشته او پیغمبر کې د ګناه انسان وي د ګناه کولو شوق پکې وي هغه هم د ګناه نه ځان ساتل دیم ساتل دي هغه شوق منو د کې شوق هم ځان ساتل خو درجه اوچته ده کنه پیغمبر درجه اوچته ده نو قال الله تعالی یا آدم یا آدم علیہ السلام به هم خبر ورکړه دوی ته باسمائهم پنومونو د شیانو باندې فلمان باهم نور کله چې خبر ورکړو باسمائهم پنومونو د شیانو باندې نو قال الله تعالی ورته فرمایل علم اقول لكم چې ايما تاسو تنویلیم انی اعلم چې بشک از خ پویګما غیب السماوات په غیب او پټو شیانو د اسمانونو او د زمکو باندې و اعلم ز پویګما په غرازونو تبدون چې تاسو ښکارا کوي او ما کنتم تکتمون هغه چې تاسو پټوي دې سينه علماء یو مسله راوستل ده او مسله دا چې الله زمون بادشاہ دی نو الله زمون د حال نه خبرم دی وې د هر وخت بادشاہ چې دی کنه د کومل بادشاہ چوي او هغه په کار چې د ریت د حال نه خبر وي بادشاہ د ریت د حال نه ځان خبري او کدا همیشه په نشو تماشو شراب او ډمانو کې یو هریت باندې سکیږي وکیږي هغه بادشاہ نه دی قانوني بادشاہ نه دی بادشاہ صرف بادشاہ پورې نه ده بادشاہ والی ولسوال او دارنګ د کلی ملک د کور هر څوک بځان د مشرۍ نه خبري کنه حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وکلکم مسئول عن رعیته هر چا د خپل رعیت پښتنه کی نو په کار چې سړی ته خبر وي په دې راز باندې عمر فاروق سے پوه شو هغه د شپې خوب نه کاو شپې به خوب نه کاو او په مدینه منوره کوڅو کې بغرزیدلو حالات په چارل وګدو واقعیات دي یو واقعه عجیبه تفسیر القرآن د قرآن عظیم الشان تفسیر او ترجمه وړاندې کوونکی مفتی عزیز الله طائب و یو شپه راووتلو نیمه شپه ده خاموشي توره تیاره ده هغه زمانو کې خبرونه رڼاګانې نه وي ټول خلک ویده دي د غره په لمن کې یو ځای کې اور بلیږي عمر فاروق صاحب فکر وکړ چې دلته چې هر څوک ناست دا مریض دی څه مشکل لري کني دا خو د خوب وخت دی عمر فاروق صاحب مزل شروع کړ د غره لمن ته ورغاسېلا هلته چې ورغه چې ګوري یو خیمه ده خیمه نه بهر یو سړی په یو تیږه ناست دی ګټ باندې وشاړي عمر فاروق ته په سلام واچو ورته وروره څه مشکل لري او خو نه پیژندلو هغه وروره ځ خپل کار په چا په کار کې څه کار لري ونه خیر ما ته وایي که څه وس مرسي چې کوم مقدر سره وکم هغه ورته ویل چې وروره حال دی ویلو نه دی و څه خبره ده وې زه یو مسافر یم او څوک نه لرم خزم مریضه د پدې خیمه کې پراته د ماشوم پیدا کیږي څوک سره شته نه دی په دغه ژړه عمر فاروق صاحب خدای شي کار دی وای ښه په منډه منډه غزنه را روان شو نیمه شپه د خزه یو ده د وخت د رئیس جمهور خزه ده د دویشت ملکونو بادشاہ دی هغه خزه را پاسه ولا شپې د نبی رسول الله مسیوا را پاسه ولا ورته ویلا ما تعالی په تقدیر کې الله د ثواب لیکل چې دا بیان پیدا کی بیان ملاوي راځي چې و څه خبره ده ویال ته پغره کې مسافر مریض دی خزه مریض ده او ځان سره خوراک مراکه مرا واخله څه ضرورت چې ټول لا واخله چلته ورزو خدمت وکاو نو عمر فاروق صاحب ځان سره بیبي را روانه کړله اول ته ورغی بیبي خیمه ته ولېګل او د دې سړي سره په غپ لګیا شو سړي سره د خبرې کوي چې دا پام غلط شي سړي پام یې غلط ک ډیر سات پس عمر فاروق صاحب تخپل خزغا راو و امیر المؤمنین مبارک شو را ده وشو د خزي ماشوم شو و هغه سړي چې د امیر المؤمنین لپس واورې وډار شو دا خو عمر فاروق دی و هغه ورته ډارې کما زه پام دی امیر المؤمنین چې تا خدمت وکوم کته خدمت مانو وکړم امیر المؤمنین به نشم کېدل نو د حکومت د مشر د مسؤلیت ته چې دې شي نزان څه کی خبر کی تر وس مطابق نو قال الله ویل علم اقول لكم ما تستنوي لي اني عالم بشک از خپل غیب السماوات په پټو غیب د اسمانونو او ارض د زمکو
وعالم زخ په ما پاغه څه باندې تبدون چې تاسو ښکارا کوي او ما كنتم تکتمون هغه چې تاسو پټوي الله په دې ټول پويګه ما واذ قلنا للملائکه اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس دا اوس څلورم نمبر نعمت الله بیانوي هغه دا چې څنګه او تاسو نیکه آدم علیه السلام ته ملائکه سجده کړی دا نو د پلار عزت د زوی عزت دی چې هغه عزت شوی نو تاسو عزت دی الله فرمایي واذ قلنا کله چې موږ ویلو للملائکه ملائکه ته اسجدوا لآدم چې سجده وکړي آدم علیه السلام ته اوس دلته یو خبر دوه څو خبرې دي یو خبره خدا ده چې د الله نه بغیر بل چا ته سجده روا ده نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یو صحابي وای چې مونږه یو ملک تلاړو ال تخبر کو مشرانو تخبر کو سجدي کولې وای ما ویل چې داسې کوم مشرانو ته سجده پکار ده خو مونږ یې پکار چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وکړو وای راغله ما نبی رسول الله ته دا خبره وکړه وای نبی رسول الله راته فرمایل چې د الله نه بغیر بل چا ته سجده جایز نه ده که جایز وای ما بخذ له حکم کړو چې خاوند ته سجده ولګوي دومره حق ته خاوند په خزوانه والله الله نه بغیر بل چا ته سجده جایز نه ده خو چې الله نه بغیر بل چا ته سجده جایز نه ده دلته ملائکه څنګه آدم علیه السلام ته سجده کوله نو دا غي څو جوابونه یو جواب دا دی اول جواب چې اصل کې دا سجده چاته وا الله ته وا خو په طرف د آدم علیه السلام وا لکه موږ ته سجده او سجده لګاو دا چاته لګاو الله ته خو په طرف د کعبه شریفه طرف مقابله مقصد مو الله دی نو ال تب سجده الله ته وسګه د الله په حکم ورچا په حکم ور د الله په حکم نو سجده الله ته په طرف د آدم علیه السلام وا نو دې کې اشکال نشته دویم دا چې هغه وخت سجدي په دوه قسمه وي یو د عبادت سجده وا بل د عزت سجده وا تعظیم نو دا د عبادت سجده نه دا تعظیم سجده وا خدا زموږ په دین کې ختمه شوی دا خاني دین کې وسم کې نشته ها نو الله فرمایي وقلنا للملائکه کله چې موږ ول ملائکه ته اسجدوا لآدم چې سجده وکړي آدم علیه السلام ته نو فسجدوا او ټول سجده وکړه الا ابلیس مگر شیطان ونه کړلم و سوال دا پیدا کیږي شیطان ته خو ویلی نو ځکه ملائکه ته الله ویلی نو کوی نه کړو نو به کړی هغه ته ویلی نو وینا نه ویلی شیطان ته مو خو شیطان یو کسو ملائکه ډیری وی خلق حکم عام ته کوي لکه اوس مثال په تور باندې دلته موږ تاسو ټول ترجمه کسان الحمدلله ناسیو یو کس هم د سیم ملمر راغلی دی یو سړی راشي ترجمه والا ټول کسان ناشي دا یو قسم حکم دی مطلب دا نه چاپ کینی شیطان ته حکم وو او شیطان یو کسو نو د ملائکه په جمع کې وو الا ابلیس مگر شیطان ونه کلام سجده ونه کلا ولی ونه کلا وای ابا انکار او کوستکبر او ځان لوی وګڼلو ځان لوی څنګه وګڼلو شیطان ویل وای آدم علیه السلام د خاور نه پیدا دی د اور نه پیدا یم وای اور پورته خيږي او خاور باندې خلک د خپو ګرځي نو وای زه څنګه دې ذلیل شي تعالی عزوجل خاور دې سجده وکم ظهور علماء وای دا خبره شیطان به غلطه وا ولی غلطه وا وای څنګه غلطه وا شرازی چې موږ تاسو فیصله وکړو راځي د ګلانو تخم راواخلو د ګلانو تخم پس مګه کې وشیندو چې وته نه جوړ شي ګلزار حکم دا د ګلانو تخم په اور کې واچو چې وته نه جوړ شي را نو کوم یو خدای اور خدای خاور غره دا یو دویم دا چې دلته شیطان د خپل عقل نه کار واخیستل د چا د حکم د الله د حکم مقابل کې نو دا کفر دی د الله د حکم مقابل کې خطا خبره نشي کولای چې الله څه مغه معنا اوس مسله دلته دا علماء وایي چې دا سجده نه کول دا خو عبادت دی او عبادت چې سپری دی خو کافر کیږي نه شیطان ولی کافر وې اصل کې په عبادت نه پر خدلو باندې کافر نشو بلکې د الله د حکم معارضه وکړه د الله حکم سره ټکر وکړه د الله د حکم سره ټکر وکړه په دې کافر شو کنه څو موږ تاسو ډیر منځونه نه کوو ډیر منځونه نه پاتې کیږي ډیر خلکونه منځ نه کوي نو چې نه کوي نو شیطان هم سجده نه ولا غوړي تر سجده نه لګي دی وجه علماء وایي چې څوک چې 15 وخت منځ پری دی وایي د شیطان هم زیات خبيث دی وایي ډیر کرکپ کار ده ځکه شیطان یو سجده نه ولا غوړي شو او دته 15 وخت جمعه نه اعلان کیږي چې حي علی الصلاه مانځه تراشه او دې موږ نه کوي دا خو داغه ډیر پلیت دی خو کافر نه دی کافر ولی نه دی ځکه زموږ امام صاحب مذهب دی چې کافر کیږي نه ولی نه کافر کیږي ځکه چې د خو انکار نه دی کړی کنه موږ خو انکار نه دی کوي خو یې کانه خو دې چې کړي نه سستای نه پاتې دی البته امام صاحب هم دا خبره کوي چې یفزی ال الکفر کفر ته نږدې کیږي څوک موږ پری دی نه کفر ته نږدې کیږي چې نږدې اخر کافر شي نو سخت کوشش کول پکار دي خبره نه بل طرف تلاله نشي نو شیطان چې په دې وجه کافر شو چې د الله مقابله وکړه په دې وجه کافر شي دې نه کړی سیده خو عبادت ته عبادت سړي نه پاتې سړي کافر کیږي نه فسجدوا ټول سیده وکړه الا ابلیس مگر شیطانونو کا با انکار او کوستکبر ولې وکړلم وکانه من الکافرین او شیطان د کافرانو نام شیطانو د کافرانو یو کیسه مشهور اسیا او یو غوندي کیسه ده وای موسی علی السلام دا ګور کتابینه داسې نه چې دا بل ځکه وای ما ځکه چې کتابي خبره نه یا خو به غنی اس پویده د پاره سره خبره کوم د دې کیسې خلکو مشهور کړي د کتابونو کې نشته نو وای موسی علی السلام چې روانو وای په لار کې شیطان د انسان په شکل کې ورته راغی ورته وی چرته سي وای بس د الله دربار ته زم کوی تور ته زم خبرې کوم وای شیطان ورته ویل چې نو ما خو یو سجده نه کړې ولې په دیوانه لعنت کړم او خلک ډیر
ګناهونه کوي ډېر کارونه کوي موسی علیه السلام وسې شو اچلاړو موسی علیه السلام نه خبره نه الله تعالی ورته چې خو د سویلی نو ویلی وي هغه چې ښا سی ویلی وي د سویل چې الله خلک ډېر منځونه نه کوي نو ما کې یو منځونه کوي یو سیده مونږ کړو ولی کافر شو هغه ورته وی چې زه لاړ شو ورته وی چې آدم علیه السلام قبر ته سیده وکړه هیڅ خبره نشته چې هغه چراغ ورته ویل چې زه آدم علیه السلام قبر ته سیده وکړه چې هغه ورته چې ما په ژوند ته نه کولای شم مرګ سره وکړم نو هغه خو دغه کفر دی کفر خدا دی چې انکار کوي هغه کفر نه دی نه کول کفر نه دی خو انکار کول کفر دی الله تعالی فرمایي وکانه من الکافرین او شیطان د کافرانو نام وقلنا یا آدم اسكن انت وزوجك الجنه دلته خو واقعا لاندې راوړل او خو بل ځکه وګدا ان شاء الله روانه سورۃ انفال کې هغه اعراف کې مسله دا سیوا چې شیطان خدای الله د جنت راوي شړلو ځکه د الله حکم سره مقابله وکړه شیطان چې راووتلو نو ال تبرش شیطان الله تعالی ته ویل الله ود دې آدم پوجا خود د جنت راوي السلام خلا احتنکن ذریته و د الواح بیخ بو باسما د الواد بیخ بو باسما وی والله کرانه یوم جنت لا شتور به زخت بیا ما وی د پوجا تاسو د جنت راوي السلام خو دا مورانه جنت د الواد پستر ګونو ګټول به زخت بیا ما نو اول د دینه مخکې خدا سوال وکړه دي خبرونه لا مخکې کله چې جنت الله راوي استلو شیطان الله ته ویل یا الله زم ستا بنده یم ستا مخلوق یم و زما سوال قبلې وی بالکل قبلو علماء چې شیطان سوال قبلې زما سوال نه قبلې خو سوال مداد چې ماته د قیامت پورې وخت راکا الی یوم یبعثون و یا ورځ پورې چې خلک قبرونو را پاسيږي د وخت پورې ټیم راکا الله تعالی ویل انک من المنذرین بټې مدر کړو خو الی وقت الی یوم الوقت المعلوم تر معلوم وخت پورې نو د قیامت لږ مخکې شیطان به ختمي هغه شیطان اوس هم ژوند دی چې آدم علیه السلام د سیدا نه وکړي نو هغه ژوند دی په باندې تخلګي هغه دا وخت ولا نه وخت جمعه قیامت پورې ژوند راکا نو هغه ژوند دی اوس نو کله چې دا سوال قبول شو نو د دې نه پسې ورته وي چې قیامت پورې خو وخت راکا خو ولا کرنه یو انسان هم جنت تلل شي ټول به ګمراه کوما الله تعالی ورته وی لاس ته څلور طرف خلاص څه چې کولې شغه وکا زما رښتینی بندگان چې دي لیس لک علیهم سلطان پاکستان زور نه رسی او څوک ستا تابعدار دي او ستا خبره ومني نو دا دوزخ مونږ د پاره جوړ کړی دی ته هغه ټول په دوزخ کې دا غي نه پس بیا شیطان دنیا ته راغی نو شیطان خو راغی آدم علی السلام به هوا پاتې شو او زاوی څه حال دی نو په دې آیات کې بیانېږي الله فرمایي وقلنا من ویل یا آدم اسكن چې آدم علی السلام اوسېګه انت تو وزوجک الجنه او ستا بیبي دواړه په جنت کې اوسېږي دي کې دینی خبرې دي فقهي خبرې احکام دي یو حکم پکې دا دی چې په خاوند باندې د خزي کور حق دی خاوند باندې خزي کور حق دی څه مطلب ته چې پردې خزر اواده کور ورته پیدا کړي دا د خاوند ذمہواری ده ډوړې ورته پیدا کړي او جامې ورته کړي کور ډوړې کالی دا په خاوند باندې د خزي څه دی حق دا وکړي دا دی آیات معلومي دویمه دا مسله ته معلومي چې کوم ځای کې خاوند وي خزر عمل توسي کوم ځای کې خاوند وي او عمل توسي دا یو فقهي مسله ده هغه دا چې چرته یو خزي میړه ته دا خبره وکړه چې تاسو سره واده کوم خو په دې شرط باندې چې ګورما به دې خار نه بل ځای ته نه بیا او میړه ور سره واده وکړلو داغه نه پس دا خاون ځا سره د خزه بل خار ته بوتلی شي کنه زموږ امام سے مذهب دی چې بوتلی شي امام شافعي سے و چې نشي بوتلی هغه شرط باندې شرط پورا کوي وکړه زموږ احناف علما وایي چې نه قران کې دلته خزه د خاون تابع دی آدم علی السلام خزه تابع شوی ده نو چې خاوند چې د خزه عمل تور سره سي نو الله یو قلنا مونږ یا آدم اسكن چې آدم علی السلام اوسېګه انت تو وزوجک او استاخذ الجنت په جنت کې وکلا منها او دواړه خوراک کوي د دینام علما په پویږي د کلا د تسنیه سی غراوړي دا نو په خوراک کې خزه د خاوند تابع نه ده خوراک کې خزه د خاوند تابع نه ده څنګه کوي وخت داسې وي چې سرمایدار سړي لور وي خپل شخصي پیسې ورسره دي هغه ځان د خوراک پخې خاوند خپل ځان ته خپل مصرف کوي خاوند باندې چې دی کوم مصرف ته هغه د گزارې مطابق خو خزه باندې دا پابندی نشي چې خاوند د لږ پوری کم لخرا نه دا به مالدار سړي لوري دی بخښ کوي پروا نه کوي خوراک تابعداري به نشته واخا وکلا خور من هذه جنت نار غدن پراخ او ډیرم عربان وی عربی جب کې رات هغه طویل کیږي هغه رزق طویل شي چې بغیر د مهنت نه سړي ته حاصل شي خوارې نه بغیر د جنت رزق بغیر د خوارې نه دی مفتو کې ملاوي دا خو جنت وکنه نو وی خوري غدن پراخ او ډیر بغیر د مهنت او خوارې نام حيث شئتم او کوم ځکه مچ خو خویم و کوم ځکه مچ خو خویم ال تګرځه راګرځه دین علماء یو مسله راوستل دا چې انسان فطرتن آزاد پیدا شوی د انسان طبيعت ازادي ده د انسان طبيعت کې ازادي الله لیکلي د غلامي نه مني او ډیر پابندي په ځان نه مني زموږ ټول انسانانو پر آدم علی السلام دی جنت کې مکمل ازادي وا صرف دی وی نه پابندي واغې برداشت کړه نو انسان الله تعالی آزاد پیدا کړی دی خو ګوري دا انسان آزاد دی ټول انسانانو مخلوقاتو آزاد دي صرف د خالق په پابند دي اوس مسله سرچپه شوی ده دا ځینې کفار چې دي هغه ازادي دي ته اسلام نه سره واوړي هغه موږ ته ازادي داسې را معرفي کوي چې اسلام چې د پرې خو تازه دي هغه دا منځونه کول دا روزینه ول دا غلام کو زنام کو دا څنګه غلامی ده دین موږ ته ازادي غواړي و هغه دې ته ازادي وي
او موږ وایو چې نه ازادي دي ته وایي چې سړی صرف دی والله خبر مې چانو هغه وایي چې دا موږ کوم قانون جوړو دا خو منی خدای الله خبره منه دا ازادي ده موږ وایو چې نه د الله خبره منل او د مخلوق نه منل دا ازادي ده دې وجه صحابه چې تدلل هغه به ویل موږ راغلي دي د پاره لنخرج العباد من عباده العباد الى رب العباد موږ دې پر راغلي چې خلق د بندگانو د بندګۍ نه خلاص کو د خالق بندګۍ ته تابع کو زموږ مقصد دا دی چې خلق د بنده د بندګۍ نه خلاص شي او د خالق بندګۍ شروع اصلي ازادي دا ده او دوی وچ ازادي دا ده چې غډېږي او غلا کوي او زنا کوي او شي کوي بس کوا دې د ازادي وایي نو زموږ اوسه دا اکثر نه پوهه ځانان واغو اکثر ډېر خوشاله دي د ازادي پر اساس باندې کارونه کوي چې کول غواړي او ازادي دي ته وایي نه ازادي دي ته چې چا خپل واک خپل ملک د چا په قانون لاندې نه خپل ملک خپل دین او خپل شریعت چلولای شي نو الله تعالی فرمایي موږ ورته ویل چې ولا تقربا ومن ذکی هذه الشجره دغه ونه تام اوس داونه چې شی و نو دې ونه بیان نه الله کړو نه الله رسول کړی دی دې وجه عام مفسرین تفسیر ابن کثیر وایي چې موږ څه کوچاره ونه و خو ځینې علما بیا پکې وضاحتونه کړی دي ځینې علما ویلي چې دا د غنم دانه و ځینې علما ویلي چې د انګورو ځینې علما ویلي چې انځرو خو ما دې کې خبر نشته خو یو ونه و اونه نه الله باندې کړی چې نور څه خورا خو دا ونه بنخري ولا تقربا ومن ذکی هذه الشجره دغه ونه تام او کنه زی شولې فتكونا من الظالمين بهبشي تاسو دواړه د کمی کوونکو نام دلته به ظالم معنا نه کوي ولې ځکه پیغمبر ظلم نه کوي خو به بيدبي راځي معنی دا شو چې تاسو بشي د کمی کوونکو نه ځان سره کمای وکي او دا کمای کول موږ تاسو پښتو کې کمای زیاتې کنه دا ډول د ظلم په معنا راځي څنګه لکه اوس مثال تا مال 1000 روپۍ درکړي ته ماته 15000 راکې دا ظلم دی کنه دی 15000 راکې خو ظلم دی دا کمای دی وکړه یا مثال تا مال 1000 درکړي ته 15000 غواړم تام ظلم زیاتې کوم دا ډول زیات نو فتكونا شی تاسو من الظالمین د کمی کوونکو نام نو فازلهم الشیطان او خیول دوی دوړه شیطان عنها په سبب دغه ونه باندې فاخرجهما دا دوړه راوي سلم ما ده غزینام کانا چودا دوړه فيه پاګه کې چا کوم څه جنتو جنت راوي سل څنګه راوي سل الله تعالی خو ورته ویل چې دا ونه مخره بیا هوا او آدم علیه السلام دوی دا ونه مخره خو نه وخړل شو نو چې وخړل شو نو جنت نه راوتل اوس دلته دې کې خونیشته بل ځکه به راځي هغه سوال به اوس ختم کو هغه دا دی چې الله چې دا کار مکو ته وکړي نو دا خو ګناه ده دا ګناه ویل کی او پیغمبر خو ګناه نه کوي دا کار څنګه تنه وشو نو دې آیات کې په خپل دې خبرې ته اشاره شوې ده چې دا کار د سیو لګسړي چې خپو خوږي موږ تاسو په باران کې خټو کې رواني ته غوځان نه ورځي غیر اختیاري په خپو خوږي کنه ورځي نو دغه کار آدم علیه السلام نه غیر اختیاري شوی دی او آدم علیه السلام چې د ګناه په بل ذکر راځي چې ولم نجد له عزما نو مقصد دا دی چې آدم علیه السلام نه ګناه نه ده شوی زموږ د اهل سنت والجماعت عقیده دا ده چې انبیاء علیهم السلام پیغمبران چې ټول ګناهونه نه پاک دي ګناهونه نشي البته معمولی اجتهادي غلطي ته نشوي دي خو هغه الله دومره غټي ګڼلي چې په غیبانه سختي ورمانه کړی دا ځکه وای دا شان لوړ دی چې چا شان لوړ هغه معمولی غلطي خلک بیا سخته غني نو پیغمبر نه هیڅ قسم غلطي نه ده شوی ګناهونه نه پاک دي دا ولي ځکه کدا موږ ونه وایو او زموږ د پیغمبرانو د ګناهونو نه پاک نشي زموږ دین ټول نقصان کیږي څنګه نقصان کیږي داغه داسې چې موږ ته خود پیغمبر د تابعداري حکم شوی چې پیغمبر خبره مانی اوس کې پیغمبر نه ګناه وشي نو هغه هم کومه بیا خو ګناه باندې امر راځي او الله په ګناه امر نه کوي نو دی وجنا موږ وایو چې ګناهونو نه پیغمبران پاک دي چې کړي ټول دین دی وما اتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا بل ذکر الله فرمایي چې وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى بس هر څه وحی ده پیغمبر چې ذکر هغه وحی ده موږ لپاره قابل عمل دي فازلهم الشیطان نو خیول دوی له شیطانانه په سبب دغه ونی باندې نو فاخرجهما دوړې راوي سلم ما ده غزینا کانا چودا دوړه فيه پاږي کې ځنه علماء چې دا جنت نو دا دنیا کې باغ ځکه وي جنت نو وتل نشتا مخکې موږ خالدون لاغله همیشه به پکې خو جمهور علماء چې نه هغه جنت هغه جنت نو راوتلی خو کدا سوال الله شي جنت خو وتل نشتا موږ یو ټیک د بالکل نشتا خو هغه وخت جنت نه وتل نشته چې د مر نه پس لا شي دوی خو مر نه پس نو دي دوی عمل ته پیدا شوی او هغه جنت نه وتل به نشته چې د عمل په وجه لا شي دوی عمل ته پیدا شوی نو دوی چې د جنت نه راوتلی دي نو دا دی وجنو چې دوی د مر نه پس نه دي مخکې دي او بیرته هم جنت لسی بیا هم زې څه دی جنت دا اوس وخت کم دی بل ورځ کو شوند ان شاء الله به وایو چې آدم علیه السلام چې دنیا ته راکوزیدو څه پیښ شو او هو حدیث کې راځي چې دومره جړلی وې دومره بیبي حوا او آدم علیه السلام دومره جړلی وو چې د قیامت پورې د څومره الوادونه چې پیدا کیږي د ټولو جړه او خیره جمع کی وغه سره برابر نشي دومره جړلی او په دې مخ باندې خو لارې جوړې کړې وي جنت نه وتل او به دنیا ته الله راکوز کړل دنیا کې مشکلات تکلیفونه دي کنه الله تعالی فرمایي
فازلهم الشیطان عنها نو خول دی شیطان په سبب د دیونه باندې فاخرجهما نو راوي وسلی دوړه ما دا غزینا کانا چودا دوړه فيه پای کې چا جنتهم وقلنا اهبطوا او علم چې کو شی بعضکم زنستاسو له بعض انسان نور د پاره دون دشمنان دي د الله چاته ویل دا آدم علی السلام بی هوا او شیطان ټول ته ویل زه تاسو د دشمنانی شیطان تاسو دشمن تاسو دغه دشمنانی یا تاسو الوادونه د دشمنان دي ولکم تاسو د پاره په الارض پسمه کې مستقرون زید قراری دی وسیدل ویم ومتعانو پیدا دا خو الہین تر یو وخت پورې دا جون یو وخت پورې پیدا دا وخت اخره پورې نه دا نو وی فتلقى آدم و ذکر آدم علیہ السلام من ربی د خپل ربنا کلمات نو څو کلمې تلقی دی ته وی تلقی چې یو سړي وی خبره ته پام نه یوتی ور یاد کی چې دا خبره ده سیده لکه مثال یو ځای کې سړی لګیا دی خبره د خلینو خلک غلطه وځي ته ورته اشاره ورکړي چې بس دې تلقی وای نو آدم علیہ السلام تعالی په خپل د خبري خو درې چې باغې دین الله راضي کېدلو تلقین لکه حدیث کې راځي چې نبی اسلام فرمایي چې کله چې څوک مړ کیږي داغه مخکې تاسو کلمه په تیز وایي لا اله الا الله محمد رسول الله خو هغه ته بنوي چې تی وایا مړي ته بنوي ځکه چې څنګه انکار ونکي که انکار یو کو بیا کافر کیږي مړي ته بنوي په خپل تاسو ځان سره وایي چې هغه ته وریا دي وای کوریا د سوله وی ویلا بس کامیاب شو من کان اخر کلام لا اله الا الله دخل الجنه چا چې اخرنی خبر لا اله الا الله نصیب شو جنت لاړو هو که چا ونه ویل دي دا مطلب نه چې خدای نه خسته کافر دی نه یو خبره او چوشي وي خو ونه ویل پروانه کی نو دلتم آدم علیہ السلام الله ورته خبر یاد کړل فتلقى آدم ذکر آدم علیہ السلام ربی د خپل رب نه کلمات نه څو کلمې هغه کلمې کومې دي هغه په خپل قران کې راغلي دي په سورته انفال کې رسره هغه اعراف کې هغه داسې چې ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين دا کلمې الله نه ذکرلې نو چې ذکرلې چې دا کلمې ویلې فتاب علیه الله په څوکړه مهرباني وکړه خا انه بشک الله تعالی چې هو التواب الرحیم د الله توبه قبولون کې او رحم کوون کې دیم خا قلنا بتو منها او ویل مونږه قلنا ویل مونږه بتو کو شی منها دینا جميعا ټول یعنی ته او شیطان ټول کو شی فایما یاتی انکم نو کې تراغه تاسو ته مني زمانه طرف نه هدن څه هدایت نه پیغمبر یا کتاب فمن تبع چا چې تابعداري وکړلام خدایا زما د هدایت فلا خوف علیهم نه بډاړي پاغي باندې ولا هم يحزنون او نه باغي غم جنشیم څه مطلب آدم علیہ السلام چې کړه راوتونو په جړه کې د الله نه پښتنه وکړه چې الله ز خلالم جنت نه خو دې له بسمال وادم بیا راشي کرا بنشي الله ورته چاول نه استال واد له پیغمبران در لېګم کتابونه ور لېګم چا چې د پیغمبرانو او د کتابونو تابعداري وکړه د جنت بیا راځي جنت زموږ اوسه د نیکه میراث دی د مسلمانانو د نیکه میراث زموږ د الله سلامت پیدا شوی نو هغه زموږ اوسه میراث دی هلته بیرته ورزو ان شاء الله خو چې څوک نیک اعمال وکړي الله تعالی ورته زما طرف پیغمبران درځي زما طرف نه کتابونه درځي چې دا خبرونه له بس راځي به جنت ته نو فلا خوف علیهم نه بډاوري پاغي باندې ولا هم يحزنون او نه باغي غم جنشیم خامخ کې مدا خبر وکړه چې د قران کریم اصول دادي چې کوم ځکه جنت بیانو کې بیا کله د دوزخ بیان هم کوي نو مخکې جنت بیان او شو د دوزخ بیان الله فرمایي ولذین واکسان کفروا چې کافران دي وکذبوا بیااتنا او چې دروغ غني زمونږ آیاتونه قران ورته دروغ کوي الله فرمایي اولئک دا کسان چې دي اصحاب النار دا مرګري د اور دي هم دوی چې دي فيها په دې اور کې به خالدون همیشه همیشه اوسېږي ځکه کافر دي او کافر د پر ابدي دوزخ ته الله رب العزت موږ تاسو ساتي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين جزاك الله الله منصر قبولك یا الله زموږ ګناهونه معاف کړي یا الله دا څه چې ویل څه چې واوریدل ستاسو رضا د پاره وګرځي یا الله دا موږ په آخرت کې د لولو ثوابونو ذخیره جوړه کړي یا الله دا زموږ عملنامه کې پنه کوي کې ویلي کې یا الله مسلمان امت باندې رحم وکړي یا الله په ټول مسلمان امت باندې رحم وکړي زموږ په افغانستان باندې خصوصي رحم وکړي یا الله په افغانستان کې نورم امنیت راولي یا الله موږ د کافرو د اختیار نه بچ کی یا الله زموږ د سرحدونو حفاظت وکړي یا الله زموږ د وطن کې قراری او صلح راولي یا الله زموږ د وطن کې د غیب خزانه را خلاص کړي یا الله د کافرو د اختیار نه مخلاص کړي یا الله زموږ د وطن کې څوک چې دین خدمت کوي الله تور سره ناصر حافظ او مددگار شي یا الله څوک چې دین مخالفت کوي تاغوت هدایت سمینار او کې هدایت قسمت کې نوې دغه شر نه منګ امان کو ساتي یا الله مسلمان امت کې څومره مریضان دي هغه ته شفای کامله د نیک عمل د پاره ورکړي یا الله څومره قرضداران دي د قرضونو نه اخلاص کړي یا الله چې شری حاجتونه د غیب خزانو نه پوره کړي یا الله زموږ د څومره ورونو خويندې چراغلي دي او قران کریم ته ستا کتاب ته غوږی حصہ په کور کې ناشتي سب دربار کې راسونه نیولې دي یا الله ته دعاګانې قبول کړي او یا الله د دوی ټول شری حاجتونه د غیب خزانو نه پوره کړي یا الله مریضانو ته شفا ورکړي یا الله قرضداران د قرضونو نه خلاص کړي زنه خويندو دعاګانې غوښتي دي الله دا غوي حاجتونه پوره کړي چانه کمال الواد نبی الله نے کمال الواد ورکړي یا الله چا کاروبار نه وي کاروبارونه روان کړي یا الله څو قرضداري وي د قرض اخلاص کړي یا الله چا نور حاجتونه وي د غیب خزانو نه پوره کړي یا الله زموږ ګناهونه معاف کړي په حال باندې مرحم وکړي برحمتک یا ارحم الراحمین